الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده الله رب العزت بتوفيق سرى ده سورة الأنعام يوصل وپنز وستم آیت رسیدلیو. آخرنی آیت کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر وکړه چې دا کتاب ما دید پر نازل کرده دی، دا سینه چی بیا سبالا وی چی که دا کتاب نوی نازل شوه نو بیا به سبالا ویلی چی من با دا یهود و نصارا نخوه که پا من نازل شوه، او من دا یهود و نصارا و پا جبه نپویدو نو که من تزان لکتاب نازل شوه. اللہوی ما کتاب نازل کو خوبیاتی هم دوی مخوارا و اغ خلقو کمو چی ونمانو. نو اس پا دی یو سل اتپنز استم آیت که اللہ سبحانه و تعالی دا خبر بیانی چی دوی خو ایمان را نوڑو پا دی قرآن باندی، خو گره دوی انتظار دا اغو رزی کئی چی با کم ورز ملائک راشی یا اللہ راشی او یا دا اللہ باز نخی راشی، لکه نور را خطا دا مغرب نه. نو که دوی دغه ورزی تا پا انتظار پراتی نو پا اغو رز خو بیانه دا چا توبه قبلیگی او ندا چا نیک عمل قبلیگی چی مخی نینی کلے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل ينظرون الا ان تأتیهم الملائکة. انتظار نکی دوی مگر ددی چی راشی دوی تا ملائک، او یأتی ربک یا راشی ربستا، او یأتی بعض آیات ربک یا راشی باز نخید ربستا. یوم یأتی بعض آیات ربک فاغور سرابشی باز نخید ربستا، لا ينفع نفس إيمانها فايد بنور كيهس نفس إيمان رول الدواء، لم تكن آمنت من قبل چنيوي رول إيمان مخيد دينا، أو كسبت في إيمانها خيرا یا ای نیکڑے پا حال دا ایمان خپل کی نیک عمل. یعنی چی ردی حالاتو نے مخ کی نیک عمل نیکڑے او ایمانی نی روڑے ناغل فائدہ نور کئی، دینا مراد اگا نخدہ چی اگا دا قیامت غٹا نخدہ دا قیامت ترتلو او نور را خطا دا مغرب نا. حدیث کی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی امام مسلم امام بخاری دیس دیر حدیث میں روڑی، لا تقوم الساعة حتی تطلع الشمس من مغربها فإذا رآها الناس آمن من علیها. نو کل چی ویدہ نور روخی جی دا مغرب دا طرفنا نو جی سمر خلقی اگر طول بھی ایمان روڑی پاٹھے. و بل حدیث کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی پا دگا ٹیم کی بیا ایمان روڑا اگا فائدن ورکی او نچی دینو توبو استا او ننیک عمل چی سو پوری مخ کی نیکڑا. ہاں کرا دید را تلونا مخ کی دا سڑے نیک عملو مومینو او سید اخفل کارون دی جاری سایتی. نو اللہ وی کسی دا کم چی ایمان روڑا دی کسی دگا ورزی تا پراتی دی، یا دیتا چا اللہ راشی حساب کتاب لگی بیا با ایمان رو، یا ملائک راشی. قل انتظروا انا منتظرون، تو انتظار کوئی
يقينا منهم انتظار كون كيو. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا يقينا أغكسان شتس نسكري دي دين خبل أو شولغوي دلي مختلفي لست منهم في شيء نيت داغوي نفس شكي. اوس دې کې الله رب العزت دا خبره بیانوي چې پیغمبر بیزار دی د هغه خلکو نه کمو خلکو چې دین ټوټې ټوټې کړی دی او تس نه شوي دي او همدغه خلک ایمان نه راوړي. چې مخکې دغه خلک ذکر شو چې دوی ایمان نه راوړي دوی کسو انتظار د قیامت کې نه کمو خلکو چې له دینونه تقسیم کړي دي او تس نس کړي دي الله پیغمبر ته وایي لست منهم فی شی ستا په دوی کې څه کار نشته ته د هغوی نه بېزاره او هغوی تا نه بېزاره دي ځکه که هغوی ستا تابعداري کوله خو دا کار به نه کړ. نو دې ځکې مسلمانانو ته هم نصیحت دی چې دین کې به ډلې مذهبونه تنظیمونه دا قصې نه جوړوي. او دا خبرې مخکې سورة العمران کې تیرې شوې انما امرهم الى الله یقینا کار د دوی سپارلې شوی دی الله ته ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون بیا به خبر ورکي دوی ته د هغه عملونو چې دوی کوي. قیامت په ورځ به ورته الله ټول حقیقت بیان کړي. خو کریم او مهربانه باچا دی دای رحم او کرم دی د قیامت په ورځ من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها چاچی رات للو کرل پنی کامل سرانو باغل اغل را لسچند سواب داغی دل اللہ رحم دو. حدیث کی رازی سی بخاری سی مسلم کی دے امام نسائی را وڑے دے امام احمد را وڑے چی ان ربکم رحیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویستا سورب دیر مہربان دی من ہم بی حسن فلم یعملها کتبت لہو حسن سوک چی دزرن ارادو کی دنیک عمل دکولو بیس عوزر را پیغ شوئے نکو اللہ علیہ و نیکی ورکی خوکچر تے دگا نیکی وکڑا کتبت لہو عشرن الى سبع مئہ الى اضعاف کثیر او چی دا نیکی وکی دا یو پا لسن دا ووسو ترسی دا ووسو نزیاتو مرکی اللہ پی پیونے کئی بانتی دل اللہ رحم و کرم تی ومن جاء بسیئے او چاچی رات للو کرل پا بدی سر فلا یجزا الا مثلہ انو بدل بنور کڑے کی گیا غت مگر پا مثل داغی وهم لا یظلمون او پا گوی باندی با ظلم نکیگی با دی دلیو لیکی نیکیانی دو مزیعتی لیکی او پا دی کم دیو سلی با دیانی زیعتی او دید جهنم حق دارشنو دا لوی بدبخت انسان دی لوی بدبخت انسان دی. او بعضو حدیثونو که دیسی رازی چی اللہ رب العزت دی ملائکو تاوی چی کم ملک چی دا با دیانی لیکی چی تادی مکوا کدی توبو باسی مجھے کلا انسان توبو نا باسی سوق بعد دا بدی دا گولی کلیش او پاگیم دا یوی پا بدلکی یو دا دانی چی دا یوی پا زیت دلسو تپوس کی گی یا دا پینزو یا دا شلو او پا دی کم زمان دا گناونو دا حال دا او یو نیکی پا لس پا وسوا دا غینام زیاد او پاگی که زمان دا نیکیانو دا حال دا دا تکھتا نیکیانی دا زمان سا فدی که بسڑے دا قیامت پر روز اللہ لسا جواب ورکی او سوک با اللہ ملامت کی چی اللہ دا تا زیادتے کڑے ہو ما سر یا دا خبر دی ما تا گرانا کڑے ہو سوک با اللہ لسا دا جواب ورکی و اللہ با ملامت کی اللہ خوار سمنگ توازی کڑی حجتی را بانے قائم کڑے دے ہر سیرت احسان کڑی. دا سورت آخر کی خلاصه به اینی که بیا اگه دا عقیده مسئله دا چی دا مؤمن عقیده با دای
كما چې الله دلته پیغمبر ته بیانې چې ته به دا خبره دې خلکو ته وکړي. او دې آیت پسې ولې دا خبره راوړه؟ نو وایي چا چې نیکي راوړه نو نیکي د چا قبلېږي؟ د چا چې دا عقیده ده کومه چې اوس دې څو آیتونو کې بیانېږي، د هر چا نیکیانې نه قبلېږي. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. توايا يقينا هداية كرد ما ترب زما لارني غتا دينا قيما تدين بوخ دي ملة إبراهيم حنيفا. ملت دا ابراهيم عليه السلام دي چكلكو بتوحيد باندي وما كان من المشركين او نوغد مشركاننا. قلوا ويا ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله يقينا منزما او قربان زما او جن زما او مرق زما خاس الله لردي رب العالمين چپال كيد مخلوقات دي. دا عقیده چې لینی ساتلی که نه، نو دا هغه وخته پورې یو سړی مسلمان کیدی نشي، ځکه چې دا عقیده نه خو معنه ده چې د شرک واقع د څه برخه بل چاله هم ورکړې ده. دا به د مسلمان اعلان وي، ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله، زما منز نسكي زما قرباني يا مالي عبادت يا حج وعمره ټول پکې دننه رالو. لنډه دا چې زما ژوند زما مرګ د هر څه د الله دپاره دي، په دې کې د بل چا ذره برابر حصه هم نشته. او ولې به د هغه الله دپاره نه وي؟ رب العالمین پالونکی د مخلوقاتو دی، لا شریک له، نشته هیڅ برخه دار د هغه سره. وبذلک امرت، او په دې سره حکم شوی دی ماته. وانا اول المسلمین، او زه اول د منونکو نه یم په دې امت کې. په دې امت کې زه اولنی د منونکو نه یم، ځکه چې نورو پیغمبرانو نم دقې شان خبرې را نقل دي، لکه نوح علیہ السلام دیسې خبره کړې وه، یوسف علیہ السلام کړې وه، موسی علیہ السلام کړې وه، نور انبیاو کړې وه. نو هر نبی په خپل امت کې اولنی انساني چې غاړه ایږدي د الله احکامو ته. قل اغیر الله ابغی ربا، ته ووایه ای سوا د الله نه طلب کم رب لره، یعنی د الله نه لو بل رب ولټوم دا به زما کوم انصاف. وهو رب كل شيء، او هغه رب د هر شي دی. ولا تكسب كل نفس الا عليها، او نه کوي هیڅ نفس مگر وبال به پاغي. معنی ده چې لګیا اوسئ، الله خو توحید بیان کو، هر خبر واضح کړه، دا پورا صورت توحید په مسئله کې. اوس دینه بعد که څوک هر څه کوي، که د خیر کاری وکړو فایده خپله ده، او که بدی وکړه وبالی په ده باندې دی. ولا تزر وازره وزر اخرى، او نه پورته کوي یو پورته کوونکی بوج د بل چا. د یو ګناه په بل باندې نه ږدو الله وایي. ثم إلى ربكم مرجعكم، بيا رب ستاسو تواپس كيدل دي ستاسو. فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون، نو خبر بدر كي پاغي چي تاسو پاغي كي اختلاف كو. ادلق اختلافات دلاس خوب كي بازو ايمانون رانورو او بازو راورو، نو الله وی دې هر څه به پته ولګي چې کله واپس شیخ خپل رب ته.
او د دقیق حساب کتاب د پاره خو الله دا امتحانات راوستي دي. دنیا کې د امتحانات ولې دي؟ ځکه چې آخرت کې حساب دی. ځکه د امتحان خبره اوس کوي. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض أو الله غزات تيجي غرزولي ييتاسو يو بلبسي وسيدونكي دزمكي خلائف يو بلبسي وسيدونكي نائبان يو لارشي بلازي ورفع بعضكم فوق بعض درجات او پورته کړي دي باستاسو د پاسه د بازو په درجو کې، یعنی بعضې د بازو نه غوره کړي دي، اوچت کړي دي. معنی اچا مال ډېر دی، اچا مال لږ دی، اچا علم ډېر دی، اچا لږ دی، څوک ښایسته دی، څوک بدرنګه دی، څوک تکړه دی، څوک کمزور دی، څوک بیمار دی، څوک روغ دی، چا بچیشتي دی، چا نشتي، او داسې پسې بیا ځه. مختلف حالات تی با طول بانده، طول یو شان ندی. لیبلوکم دا دید پارچ امتحانو کی پتاسو فی ما آتاکم پا حقا سکی چی درکڑی دی تاسو تا، هر سی چی درکڑی دی، هر قسم حالات چی پتاسو بانده دی، نو دا رسل پاره دی چی پتاسو بانده امتحانو کی، کاغه نعمت تر کړی او کاغه د باندې حالات را وستي. چیرې د مالدار سکی، د غریب سکی، د عالم سکی، د جاهل سکی. ان ربک سریع العقاب یقینا رب استاز عذاب ورکون کې دی. و انه لغفور رحیم دوان خبری با یاد ساتی زر عذاب ورکون کیلی و انہو و یقین نگا لغفور الرحیم خام خواب خون کے مہربان دے صرف عذاب ورکون کی ندے او نہ صرف بخون کی دے بلکہ دوان خبریشتی یریگا ام امید ام ساتا خواب د سورة الأعراف سورة الأنعام أولاني آيات سو الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور هو الذي خلقكم من طين الله غزات تجتاسو إلى خورنا پیدا کریا يو پیدا ايش دا غد نو دا آخرت دا اخیرت کې د انسانانو بیا راپاسې د دویم پیدایش دی. یو پیدایش خو هغه شو چې الله موږ پیدا کړي وو پاول پیر، دویم پیدایش دغه دی چې کله خلک د قبرونو نه راپاسي، او د هغې تذکیر د صورت په آخره کې وشو. ثم الی ربکم مرجعکم فینبئکم بما کنتم فیه تختلفون. د هغې نه بعد دی سورة الاعراف. سورة الاعراف مکی سورت دی او پا دی کی دو سو شپک آیتونه دی. مصحف کی ردی ترتیب وم نمبر دی او دنازلی دو پا اعتبار سرا نه دیر شم سورت دی. دی مشهور نمو توقیفی دقا نم دی الاعراف، زکر چی دی کی دا اعراف والاو تذکره دا. دیتا سورة المیقات هم ملکی المیقات زکر چی دیکی دا غا مقرر وقت او دا موسیٰ علیہ السلام ملاقات پا کوئی تور بانی دا اللہ سر دا غی باس پا کرے دیتا سورة المیثاق هم ملکی میثاق المیثاق میثاق لوز توی زکر چی دیکی اگا لوز ذکر دے کم لوز یا اللہ دا آدم علیہ السلام دا بچون آگستے ہو کلی چی آدم علیہ السلام پیدا کرو. مقصد دی صورت غٹ مقصد اغدا دے کم چی دی یہ صورت نے بالکل واضح دے چی دا ایمان او دا کفر
د مؤمنانو او د کافرانو د حق او د باطل په منځ کې به همیشه د قیامت پورې یو مقابله روانه او بیا انجام به د حق سي او د باطل په سي هغه په دې صورت کې بیان شوی. نو ځکه دې صورت کې د انبیاو واقعات دي د خپلو قومونو سره چې وګوره مقابله روانه انجام سره وتو د دې منونکو د پیغمبرانو او د نه منونکو. نو لوی مقصد د صورت دقه دی که موضوعاتو لرا شو نو د ډیرو خبرو په باره کې دې صورت کې بحث شوی. قرآن الله ولې رالېږلی دی دا خبره بیان شوې ده. د شیطان د تابعدارۍ نه ځان ساتئ. د اصحاب الاعراف تذکره نوح علیه السلام، صالح علیه السلام، شعیب علیه السلام، موسی علیه السلام د دې ټولو پیغمبرانو بعض نورو د هغوی واقعات پکې راغلي دي. قوم هغوی ته څه ویلي وو او د قوم انجام سو د بني اسرائیلو بعض حالات پکې بیان شوي دي. د موسی علیه السلام ملاقات د خپل رب سره د آدم علیه السلام د بچو نه لوز اغسته د قیامت په باره کې خبري او د الله دوستان څوک دي د هغوی بحث پکې شوی دی. د جهنمیانو بحث پکې شوی دی. نو دا د دې صورت هغه موضوعات دي چې اهم اهم موضوعات دي. ښه د دې صورت د سورة الاعراف سره څه مناسبت دی؟ سورة الانعام سره څه مناسبت دی؟ نو ګوره د سورة الانعام په دې اخرني آیتونو کې الله وایي چې من جاء بالحسنة چا چې یو نیکي راوړه الله به له څو چنده ثواب ورکوي؟ لس چنده. بدي راوړه د یو په بدله کې یوه. نو د سورة الاعراف په اوله کې رابه شي انشاءالله په دې اتم آیت کې الله وایي چې د قیامت په ورځ به تله لګي. نو دا یو نیکي په لس چنده یو ګناه په بدله کې یوه دا هر څه الله راښکاره کېږي چې کله تله لګېدلي. نو ځکه دې صورت په اوله کې د تلې بحث به کېږي. په دې کې سلیریش رکوګانې دي. سلیریش په دې کې رکوګانې دي. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد ألا بوهدد دي فمعنى باندي كتاب أنزل إليك دا كتاب دي نازل كريشويد تانتا فلا يكون في صدرك حرج نو ندی پسی نستا کی تنگسیا منه دا دینا دا حرج یو معنی دا دا لکه امام مجاہد دا نقل کردی دا شک یعنی اے پیغمبر دا قرآن مادر لے گلے دے ستا پزلے کی دیتا شک نہیں دا یقینی دا اللہ کتاب دی. دوی مدا چی تنگ سیا دی نئی پا دی زن ما تنگوا بگی چی خلق خوب بتا تنگی او خلق بتا تا قسم قسم خبری کی نو تبا گوره زرن تنگی خفلکار کوا. نو زکی وی لیتون ذی ربی دا دی دا پارا چی یرور کتا پا دی سرا و ذکرال المؤمنین او یاداش دی د پاره د ایمان والو. او دی که د هر داعی د پاره تسلی ده چې زړه به نه تنګي خپل کار به کوي. دا خو دنیا ده خلک به سوي خلک به سوي داري چې ته دعوت نه تنګ شي او د خلکو دې خبرو سره کمزوری شي نه داسې به نه کوي. اوس الله وایي قرآن ما اسې خو نه دی رالېږلی اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم تابداريو كيدا غسة نازل كريشي ويدي تاسو تا دا طرف درب ستاسونا قرآن وحديث ولا تتبعوا من دونه أولياء أو تابداري مكوي سوا دا غند نور دوستانو
داسې نه چې وحي پرېږدی او په نورو قیسو کې ولګوي. باباګان، بوتان او دغه شان ځان له نور مشران وټاکي او د نورو خلقو نه ارباب جوړ کړي چې هغوی به تاسو له یو شی حلالي هغوی به حرامي وحي م پرېښودي او نورو ته پراتي دي څه به نه کوي. الله وایي قليلا ما تذكرون لك شان نسيت اخليتاسو لك خلق چې دی هغه نصیحت اخلي. ډېر خلک نصیحت نه قبلوي، خنو چا چې نه دی قبول کړی په هغوی قسمه قسم عذابونه راکړي. وكم من قرية أهلكناها أو دير دكيلنا تباكري دي منها فجاءها بأسنا بياتا نراغل وقوي تعذاب زمن بوقت دشبكي أو هم قائنون يابا أقوي دغرمي ودو دوانو حالاتك إنسان غافلي اشپی بیغم او ده پروتی او قائلون ده قیلوله ناقسته شوید ده ده گرمی ده خوب چی مختصر دی تا قیلوله ویلی کی نو پاگوی عذابون را گلی دی یا خود اشپی او یا ده گرمی ده خوب پا دوران که او هم قائلون ده اللہ دیسی عذابون ری اللہ ایتی منگو ساتی ایتا با خبر نی او اللہ با عذاب کرا گیر کرده. هم دي سورت كي براشي أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحا وهم يلعبون. الله ويولي داخلك بأمن كي يدينا نيري كذب لشبي عذاب راه ولا مودي يودي يا بير الساخ بوخكي عذاب راه ولا مودي مسروق بدنيا كمندوي مسروق بمنكي الله دا عذاب يسوكي نيش منك. فما كان دعواهم ننو أواز داغي إذ جاءهم بأسنا كل شراغ يغوي تعذاب زمن إلا أن قالوا مقردان شوي بي إنا كنا ظالمين يقينا منغو ظلم كونكي فاخفله من لا چې موږ څه وو؟ موږ ظالمانو. سورة الانبیاء کې براش فلما احسوا بأسنا اذا هم منها يركضون کله به د عذاب ولیدو به منډې وایي نو آواز به ورته وشو چې منډې به وایي واپس شي د خپلو کورونو ته او د مستۍ ته. تاسو خو ډېرې غټې خبرې کولې که نو دوی به چغې کړي یا ویلنا انا كنا ظالمون موږ ظالمانو موږ حق نه ومنلی خو دغه ټینګ کې بیا منل فایده نه ورکوي. فلنسألن الذين أرسل إليهم نخام خاتبوس بكوم دار كسانونا تشيلي قليشي ودويتا ولنسألن المرسلين أو خام خاتبوس بكودلي قليشونا فلنسألن الذين أرسل إليهم تلت مراد بيغمبرانتي تشيدوي تلي قليشي لقليشي يسوكو بيغمبران ولنسألن المرسلين فلنسألن الذين أرسل إليهم دينا مراد أمتيان شدويت لقليشي ويدي ولنسألن المرسلين وزرور بتبوسكو دي لقليشونا دا بيغمبران نتبوس دا بيغمبران نمكي او تپوس د امت نم کی ده الله عدل او انصاف ده. الله چا سره ظلم نکي مخکې ذکر شو دی خلکو به خپله ومنله موږ ظالمانو خو الله د ظلم نه پاک دی او په ځان یې ظلم حرام کړی ده د عدل خو دی د عدل خبره ده نو ویې ګوره وایي خامخا تپوس به کوو د هغه کسانو نه چې لیږلی شوي وو هغوی ته او تپوس به کیږي د لیږلی شوو نه. فلنقصن عليهم بعلم نو خامخا بیان به وکړو موږ په دوی باندې په علم خپل سره
دا ټول خبرې به ته الله موږ د علم پرانا کې راښکار کو وما كنا غائبين او نيو منغا غائب د دوينا د دوی د عملوننا د دوی د ویناګانونا الله د هر څه مالي دلی ما اوریدلی د هر څه نوټ شوی نو ځکه وایي چې تله به لګي والوزن يومئذ الحق او طول د عملونو په دغه ورځ حق دی دا زموږ عقیده ده چې د قیامت په ورځ به تلې د انصاف لګي رابه شي سورة الانبیاء کې ونضع الموازين القسط ليوم القيامة عدل او انصاف ول شرشمو د داني امر عمل هغه به الله په دغه تله کې راشي نو په دې تله کې به تللی کېږي څه نو په دې کې به درې قسمه شیزونه هغه تللی کېږي یو به په دې کې تللی کېږي عمل دا خو واضح دی اگر که دا عمل چې دی دا په اعراضو کې دی یعنی سړی وایي چېره دا به څنګه تللی کېږي نو الله به وله جسم ورکړي او الله قادر دی په هر شي باندې اوس خو بعض خبرې داسې دي چې پوها کله بعض ویلي چې یاره دا څنګه نو اوس خو هر څه موږ مخامخ هم لیدو دا سیلۍ چې معلوموي دا کوم طرف ته روانه ده او د دې څه حالات دي او ټول هغه اوصاف ولا معلوم کی نو چا لیدلې دا سیلۍ نه داسې ټیکنالوژي راووت نو الله رب العزت ته څه ګران دي چې عمل له جسم ورکي او ویتلي څه ګران دي الله ته هېڅ نه دي ګران ښه هغه حدیث کې چې راځي چې قبر ته به یو ښایسته شکل والا سړی راشي څه به وي زه ستا عمل یم ګوره عمل څه شی شو دلته جسم شو زه ستا څه یم نیک عمل یم او دغه شان دویم په دې کې به عمل نامې وزن کېږي مشهور حدیث دی فطاشت السجلات وثقلت البطاقه هغه رجسټري به ټولې بره لاړې شي او هغه پاڼه او هغه کارډ چې بای کې د توحید هغه کلمه هغه درنه پاتې شي هغه مشهور حدیث دی نو دینه دا واضح شو چې عمل نامی هم وزن کی نو دریم دغه انسان به پخپله وزن کی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې قیامت په ورځ به یو غټ پټ سړی یو سور بلن سړی به راوستی شي خو د هغه به د الله په نیز د ماشي د وزر امره وزن هم نه وي د ماشي د وزر امره وزن به نه وي نو څه څه وزن کېږي عمل نور دې ته څه عمل او عمل نامي او دغه عامل دغه انسان فمن ثقلت موازينه بس هغه څوک چې درانه شو یا درنې شوې تلي د عملونو د هغه فأولئك هم المفلحون نو دغه کسان هم دوی کامیاب دي الله دې زموږ تلي د اعمالو درنې کړي ومن خفت موازينه او هغه څوک چې سپکې شوې تلي د عملونو د هغه فأولئك الذين خسروا أنفسهم نو دا هغه کسان دي چې تاوان کې اچولي دي ځانونه خپل بما كانوا بآياتنا يظلمون په دې وجه چې دوی و چې په آیتونو زموږ ظلم کوو څنګه ظلم کوو نه یې منله نو اوس الله رب العزت وایي چې ما خو درته خبره ټوله واضحه کړې وه ما خو در سره لوی احسانات کړي دي نو خبرې د اول سر نه راواغست چې ګوره دې ځمکه کې چې ما تاسو له د اوسېدو دا ځای درکړی دا څومره لوی نعمت دی نو بیا قصه د آدم علیه السلام چې وګوره الله هغه له څومره عزت ورکړ نو بیا
د ابلیس دشمنی د آدم علیه السلام سره نو التم اللوی چې ما خدا هغه وخت نسته سو نکته ویلو چې د شیطان خبره ونه منې دی ونه تنیش دی نشي به پیغمبران را لګری دی په هر دور کې هر زمانه کې نو الله ما خو ظلم نه لیکړي اوس د تلی د اعمالو کو د چس پکې شوی دی نو هغه دې ځان ملامت کی الله ملامت کولی شي نيشي ولا ولقد مكناكم في الأرض أو يقينا زيدر كني دي منتا ستبز مككي وجعلنا لكم فيها معايش أو قرزول مدي أو قرزول مدي تاسل ربديك أسباب دجون قليلا ما تشكرون دیر لک شکر ادا کوي تاسو دا نعمت دی د الله ځمکه کې ځې او د ژوند د تېرولو اسباب ولقد خلقناکم ثم صورناکم او یقینا موږ پیدا کړی تاسو بیا مو شکل درکړی و تاسو ته ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم بأويلي ومن ملائكة تسجدوك يا آدم عليه السلام تا الله يمن تاسو بيدا كري أو تاسو لم سورة در كرة بيا بملائكة تسجدوا لك قلت آدم عليه السلام مراد خو أغلى شكل وركول أغلى بيدا كول أغلى لإزت وركول دا يمن لإزت را كرة دا كي جازة من بلار دي جازة نيكا دي فسجدوا إلا إبليس نسجدو كراغوي مگر إبليس مخي طول تفصيل سورة بقرة كي تير شوه كلا إبليس سوكو ولي سجدو نكرا ملائكو كيو كنو طول خبر حالت تفصيلا تيري شوه لم يكن من الساجدين نشد سجدك ونكنا قالوا يلا ما منعك ألا تسجد سما نكرتا چه سجده و نكرتا اذ امرتك كلا چه حكمك ما تاتا قالوا ابلس انا خير من زغرم ددنا خلقتني من نار فدا كريم تاز دورنا وخلقته من طين او پیدا كريتا دين دخطنا دا دا خپل سوچو چیز سیما غورم زکی چیز دور نه پیدا دا حسد دا وخت نه دا سره شروع کړو قالوا يا الله فاهبط منا بس كش دينا الجنت يا د اسمانونو نه فما يكون لك ان تتكبر فيها بس ندي مناسب تعالى رجي تكبرك تبديك فاخرج إنك من الصاغرين بس أوزا تيقينا بس أوزا يقينا تدزللانني قالوا إبليس أنظرني إلى يوم يبعثون مهلة راك ماتا تراغ ورزي بوري چه خلق با دوبار پور تکڑے يا الله قيامت پوری میں پرید امتحان دے قالوا يا الله انك من المنظرين يقينا تد مهلت در کرشونی قالوا ابلیس فبما اغويتني بس پدی وجہ چتا گمران کرم ز یعنی سنگ چیزی گمراہ کرے ما او څنګه چې دې زه هلاک کړی یم بعض دې سي ویلي مفسرین کما اهلکتني نو ده ځان په خپله تباه کړی دی الله خو دې ته څه نه دي ویلي خو سجده وکړه کنه څنګه چې ملائکو ته الله عزت ورکړو دغه سجدې د لاسه ته م ولګوه خو ده ونه لګوه الله ته وایي تا چې زه څنګه ګمراه کړی یم لأقعدن لهم صراطك المستقيم خامخا کینم بدوی ته په لارستا کې چې نیغه لاره ده داسې صفا خبرې کړې دغه ظالم
نو کدی نه بعد مون کی غیرت رانی شین بیا مون کی بس غیرت راشی هغه زمون رب ته دا خبره کړو او استا پلار کی بوته کینم پکګه وګلار کی ته نه کینی زګی تجربه وکزا ته د حق لار نه کو کوک شوی نو شیطان تا چرته نه منا کی خو چې کله د قران او حدیث لار ته شوی او نی غلار ته شوی نو شیطان برته زر خبری بیا مخه تراچی زګی چې هغه الله ته دا نه ویلی چې زما یا الله اغوی ته کینم په هر لار کی کاغه نیه کده و کاغه کاغه ده و کاغه ده اسلام ده و کاغه کبری چه خونه دیوی نعزم و تا کینم بکم جی کی ستا پلار کی چه نیه غلار ده خد ده اغتم پتره چه نیه غلار ده چه ده اغت اللہ لار ده نو پدی بو تا کینم ثم لآتینهم من بین ایدیم بیابقا مخارا زمقوی تا دمخی دا غوینا ومن خلفهم او دشا طرف دا غوينا وعن ايمانهم او دخي طرف دا غوينا وعن شمائلهم او دقس طرف دا غوينا ولا تجد اكثرهم شاكرين او نبم ميت دير دا غوينا شكر كونكي يعني يا الله ده هر طرف نبول رازم انا بازو دي سويل دي چې د مخه طرف نه راتلې مانه ده چې دوی ته به څه چې را روان دي په کې به ورته شک پیدا کوم چې هغه قیامت دی آخرت دی ومن خلفهم د شا د طرف نه به ورته راځم نو د شا د طرف نه دنیا ده دنیا به ورته ښایسته کوم او دوی له به دنیا طرف ته دعوت ورکو د ښی طرف نه به ورته راځم یعنی د نیکیانو د طرف نه به ورته راځم په نیکیانو کې به کمزوري کوم چې عبادت ونه کړي د ګس طرف نه بول راځم مانه د ګس طرف ته ګناهونه دي نو په ګناهونو کې بوله تیزی ورکوم چې ستا نافرمانی وکړي نو په دنیا کې بول رغبت ورکوم آخرت نه به منکر کوم په نیکیانو کې به کمزوري کوم په بدیانو کې بوله تیزی ورکوم خو بس تبا و برباد شونه چې چا په دې عمل وکړو او ډیر به پکې ته ونه مومي الله چې ستا شکر ادا کړي ځکه یو حدیث کې راځي امام احمد امام نسائی راوړی رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې شیطان قعد لابن آدم بطرقه څومره لارې چې دي د آدم د بچي په هغې کې ورته څوک ناست دی شیطان ناست دی وایي اول ورته ناست د اسلام په لاره کې چې د اسلام قبول نه کړي نو څه ورته وایي اتسلیمو وتذرو دینک و دین آبائک ته اسلام قبلې د پلار نیکه دین پرې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې لار کې ورته شیطان ناس او دا خبره ورته کوله نو هغه هغه کس نافرمانی د شیطان وکړه او اسلام یې قبول کړ نو بیا ورته د هجرت په لاره کې کېناست ښه ته وایي هجرت کې وتدعو ارضک و سماءک خپله ځمکه پرېږدي خپله برخه پرېږدي رواني نو هغه نافرمانی د ده وکړه او هجرتی هجرتی اوکو نو بیا ته جهاد په لار کې کېناست ښه ته جهاد کې مړ به شي دا ښځه به دې چاته پاتې کیږي دا مال به دې چاته پاتې کیږي نو هغه یې نافرماني وکړه هغه جهاد یې وکړو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې دا ووایي چې چا دغه طریقه وکړه او په دې نیکو اعمالو یې عمل وکړو او مړ شو نو په الله دا حق ته چې الله به جنت ته بوځي مقصد مې دا و د دې حدیث ته راوړو چې شیطان د هر نیک عمل مخې ته دیوال کیږي او ته بوله خبره نه مني دا رسول صلی الله علیه وسلم څومره ښه وضاحت کړی دي نه خو بل وضاحت نشته چې تا ته په هره لار کې کیږي ښه مال لګې غریب به شي ښه کې بیان لزی عبادت لزی نو دا خو بگوره خوب بوکی او دا بگوره ستڑه بشی بیمار بشی اگر پلانه شی بنا پا دیشی پلانه او دا بتا دی نیک عمل لبنده بیادی سی بل بیادی سی بل مانه دا چی هر قسم کوشی شیطان کی چی من گمراه کی قال خرج منا مذعوما مدحورا
وی الله وزد دینا بدحالا رتل شوی الله تم سپا خبر وکړه لمن تبعک منهم خامخا سوک چی تابیداری کیستا د دوینا لأملأن جهنم منکم اجمعین ضرور با دکوم جهنم ستاسو ټولنا نو الله وتم وجزه سیده ته او چا چې بیا ستا ومنله ټول به چېرته ځي جهنم ته به ځي ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة أو أي آدم أستا وببستا فجنتك فكلا من حيث شئتما بس قريت وانا داغ زينك خخيستا سو ولا تقربا هذه الشجرة أو من يجديك قيدي ونيتا فتكونا من الظالمين بشيبتا سود غنانغارونا يا د زياتي كون كنا زياتي دادي چې د الله د امر خلاف ورزي بوش نو دغه ونی ته نږدې نشي ټول تفسیر سوره بقره کې تیر شوی فوسوس لهم الشيطان بس وسوس واچول دوانو ته شیطان ليبدي لهما شيخكاركي دويتا ما وري عنهما من سوآتهما هغس شي پتكري شيو دا غوينا دا عورتنو دا غوينا ادي دا پارا كوشي شيطان جوڑ کريو شي دا دوی دا عورتنو سشي دا خكارش خيال امده دي تاكنا دا شيطان غد كوشي سدي چ عورتونه ښکارش دا د شیطان غټ کوشش دا هغه وخت نه دا اوس چې دا څوک هم فحاشي کوي او دا لنډې تنګې جامې که د هلکان وي که د جنکو وي نو ځکه د شیطان د ارمان یې پوره کړی دی او واقعه موږ هلته ذکر کړی وو که نه چې څنګه دوی دې ونې ته نږدې شو او غینې خوراک وکړو عورتونه څه شو ښکاره شو او دقه شیطان غوښته وقال او ویوی ابلیس وی ما نهاکما ربکما نه یې منه کړي تاسو لره رب ستاسو عن هذه الشجره د دې ونې نه الا ان تکونا ملکین مگر د دې وجې نه چې شی به دوه ملائک او تکونا من الخالدین یا به شی د همیشه پاتې کیدونکو نه وایي دې ونه کې دا کمال دی چې څوک چې خوراک وکړي یا چې الله ملک جوړوي ملائکو کې او یا به همیشه جنت کې ښایسته نعمتونه وي او څوک دا نه غواړي چې زه پکې همیشه هر سړی دا غواړي دا قسمه خبرې ورواچولې ها په دې هغوی نه دوکې کېدو چې آدم علیه السلام ته خو الله ویلي وو چې دې ونې ته به نه نږدې کېږي خو دلته خبره ورانه شوه وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین او قسم یې وخوړو دوی ته چ یقینا زه تاسو لره خامخا د خیر خواهی کوونکو نه یم امام ابن کثیر وایي دې قسم خراب کړو ځکه چې مؤمن خو هلته په الله یقیني او دوی ورته د الله نوم یاد کړو چې یاره زموږ دې په الله قسم یي چې ستاسو لپاره وایم نه زما په کې څه خو ستاسو پیدا او دا قسمه سوچونه موږ ته هم راځي که دا دنیا دې وکړه او کدا منډې دي والا او کدا کار دي وکړو ای که به د الله نافرماني خو که ته وکړو دې کې به دا فایده وي دې کې به دې شي دې کې به دغه نو چې به چا زورور شي هغه ولی بیا خبره ومني فدلاهما بغرور بس را کوژې کړل دواړه په دوکې سره فلما ذاق الشجره نو هر کله چې وڅکله دواړو ونه
بدت لهما سوآتهما كارش والدوان تاورتنا داوي وطفقا يقصفان عليهما أو لقياشو تيوزيك ولي بزانون بسي من ورق الجنة دبانو دجنتنا يقولون هذا باني لا شكولي وبزاني يا خودي أول بير عورت كارشة دليل ليشي عورت پت ساتل دا فطرت تي عورت پت ساتل فطرت تي وقر دوی أول بير عورت كارشة خسنگ وطلع خبر بجا كارشة زر زر عورت پت کو نسوك چه عورتون اخكار ساتي نو ده ده فطرتنا فطرت خلاب ته حياة و عزت فطرت دينداري اغم دره كده جسره پل بدن عورت اغا اغا پت ساتي اونا سباقو سبحان الله ترقی ده توي ترقی چه عورت سشي اخكارش كما يدرس دو كويلي مو ما يك ترقي دغه نو بيد اخرا سپي د زناور دوی د پوخانه ترقي کړي له ولي اي باروخو باروخو چې دنه پټه يا يو معمولي کپڑا باوي باندې نشتي هغه د پوخانه وي ترقي کړي کزان ښکار کول ترقي نه ترقي هغه ځان پټول دي عورتونه پټ ساتل دي دا سړیم په عزت کې پاتې شو او معاشره ټول په عزت کې پاتې شو فحاشي دروازه بند شو وناداهما ربهما او اوازك وغدوان تارب داغي الم انكما عن تلكما الشجرات اين ويمن كلمة سود دغي ونينا وأقول لكما أو نوي لما تاسوتا إن الشيطان لكما عدو مبين تيقينا شيطان تاسولرا دشمن خكار دي الله رب العزت خارجي كي ممكن نسيتو نكري دا آغا وقتنا أو دا بمنت موي يعني چې به مونږ کې چا نافرماني کړې ده الله به ورته وایي قیامت به ورته ما منع کړی نه وي تا ته ما نه ګوري چې د شیطان ومنه قال هغوی دواړو ربنا ظلمنا انفسنا ای ربه زمون ظلم کړی دی مونږ په ځانونو خپلو ظلم دار چې زمونږ نه کوتایي وشو په هغه حکم کې وان لم تغفر لنا وترحمنا او که بخنه وکړه او که بخنه ونه کړه تا موږ ته ورحم دې ونه کو لنکونن من الخاسرین خامخا شو به موږ د تاوانیانو نه قالوا يا الله اهبطوا بعضكم لبعض عدو كشي باستاسو به د بعضو دپاره دشمنانی ولكم في الارض مستقر او ستاسو دپاره په ځمکه کې ځای د اوسېدو دی ومتاع الى حين او فایدې دي تر یو وخت پورې قالوا يا الله فيها تحيون وفيها تموتون په دې ځمکه کې به ژوند تېروئ او په دې کې به مړه کېږئ ومنها تخرجون او د دې نه به راویستلی کېږئ دغه ټوله قصه ده زما او ستا په دې آیت کې د خاورو نه پیدا په خاورو باندې ژوند او بیا خاورو ته واپس ځي دا ټوله قصه ده خو موږ ته ډېره غټه قصه جوړه کړې نور پکې دومره څه شتي نه یا بني آدم ای اولاد د آدم علیه السلام د واقعې نه فایدې راوځي هر واقع کې عبرتونه او درسونه دي واقع كدر سنو وبرتون دي كان وورا الله سوي قد أنزلنا عليكم لباسا يقينا در لي دي يا در لي قلي دي منتاس تجاما دل الله نعمت يواري سوآتكم
چې پټي عورتونه ستاسو وریشا او جامه د ډول څو فائدې شوې بګي؟ پنځه نه دوه. تاسو نه ګورئ دې قرآن ته کوي ته به نه جواب تاسو به څه نه وایي. کومه کومه فائده ده؟ عورت پټي او ډول دي. کمی وی مخکې ذکر کو عورت پټول داسې نه چې عورت پټولو نه مخکې الله وي د ډول غم داسې رهي. ضروري کپړه کومه ده؟ عورت چې پکې پټ شي زیاتي ډول دی. دا دواړه نعمتونه یې د الله. صرف عورت پټېده پکې نه دي په کپړه کې. عورت هم پټ شو پکې ډول هم دی انسان پرې ښایسته ښکاري. ولباس التقوى ذلك خير او جامد التقوى دا ډېر غوره ده. ما مخکې دا خبره ذکر کړې چې رب العالمین چې کله هم داسې موقع ورته میلاو شي خبرې سره مناسب یو نصیحت هم وکړي. جامه الله اوچت نعمت دی نو بیا وایي جامه د تقوا د نه هېره نه شي وګورئ. هغه طرف ته هم سوچ کوئ. دې کې د مفسرینو اختلاف دی چې دا جامه د تقوا څه شی دی. نو بعض ویلي دي لکه قتاده رحمه الله وایي جامه د تقوا ایمان ته وایي. عبدالله بن عباس وایي جامه د تقوا نیک عمل ته وایي. او عروه بن الزبير وایي جامه د تقوا د الله نه یریدو ته وایي. عبد الرحمن بن زید رحمه الله وایي تقوا لباس هغه دی چې د الله نه پې ویریږي او خپل عورت پې پټ ساتي. دا د تقوا کپړه ده. یعنی کپړې د پرهیزګارانو خلکو وي لنډې تنګې چې عورتونه پکې ښکاري داسې کپړې نه وي. نو دا لباس ته څه دی؟ د تقوا دی او د تقوا دار او دا ټولې خبرې پکې داخلي دي. نو چېرته وایي دا د نه هېر نه شي الله وایي. ذلك من آيات الله داد نعمة دلا ندي لعلهم يذكرون دديد بارج دوين سيات واخلي. بلا فايدة يا بني آدم يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان قمرادينك تاسلر شيطان كما أخرج أبويكم من الجنة لك تراوي استري دي مور او بلار ستانسو دا جنتنا. قول الله من كي غيرت رو جتاي چه استاسو مور بلاري قول ويستي نو تاسو جتا وفتنة كي وانا چه. ينزع عنهما لباسهما ويستي دا غينا جامد غي ليريهما سوآتهما د دې لپاره چې اوښي هغوی ته عورتونه د هغوی. خو ډېر خطرناک دشمن دی کنه. ولې؟ انه یراکم هو وقبیلو یقینا هغه اینی تاسو لرا او قبیله د هغه. یا یقینا اینی تاسو لرا هغه او قبیله د هغه من حيث لا ترونهم دا غزين جنين تاسوغو لرا. نو دشمن سنگ دي خطرناك دي. منگيني او منگينين نو پيريان نلي دي كي اصلي شكل كي إلا دا جي شكل بدل كي. اصلي شكل كي پيريان دا اچا ندي دي. الله وی تاسو یې نه وینئ. نو که اوس څوک دا دعوه کوي چې ما پیریان لیدلي دي دی به دروغجن وي ځکه چې هلته الله قانون بیان کړو. او بل دا تصویران دا چې د وړوکوالي نه ماشومانانو په ذهن کې وراچولي یو چې غټ غټ نوکونه دي او داسې کوږ اوږ مخ دی او داسې خپې اوږدې اوږدې دي او دا به یو پیری ده. داسې یو چا چېرته داسې یو تصویر جوړ کړی دی او خلکو ذهن کې دي پیری به دي شي. الله اعلم چې دوی اصلي صورت هغه څنګه دی. خو الله ولدا طاقت ورکړی دی چې خپل اصلي صورت بدلی. نو بیا لیدې کېږي لکه اوس خپل صورت بدل کړي یو زناور شکل کې شي یا د یو انسان نو دغه طاقت ور الله ورکړی او بیا لیدې کېږي هم.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون يقينا من قرز ولدي شيطانا دوستان داغ كسانو جيمان نروري معنى دا شي مؤمنان زان دوينا ساتي نوس دا شيطانان چرا چا دوستان دي دا غوية وخبر بياني بل دا چه مخي وي چه شيطان دا غواري چه ستاسو عورتون سشي كارش نرد كي دا مكي والو قيو فحاشي باندي او غدا چه اغوي بدا الله دا كور نتواف كو فلا غلا او سبه وي وي منگ مور دي سي پیدا کريو دا مور ندق شان روتيو گن وجي سنگ دا مور نروتيو دي سي ومنگا دک شان بمنگ چرے تواف کو سوائی دا قریشونا چی اگوی با پخپلو کپڑو کی تواف کو ولی ذکر چی دا خاص خلق تھی خود دا باہر نا چی سوک رازی کن نیوی کپڑے را وڑی نیوی بلکل یا پا دق آغستی اول پیر استعمالی بیا غسائی دا خود دا غیو پیر با استعمال کی بیا غزاری او کچا سره زړه کپڑے او لګي می استعمال کړي نو د دې سي کپڑے دي چې بدی کې الله نه فرمایي نه شي دي نو بدی کې توب نه کوي نو به دوی سره دوه لاري دي یا خو چرته یو قریشی شو ملګری ای اگر پیدا کړو داګه نه دي کپڑے والی او یا به لګړ توب کوي زنانه به ملي گیاو سړی به ملي گیاو د فحاشی کې مبتلا خا او ظالمان خو بدی وی الله مونږ ته دا ویلی دي دا خو مونږ ته الله ویلی دروغ به په الله جوړول و اذا فعلوا فاحشه وکړه چې وکړي دوی بد کار قالوا وی دوی اولنی دلیل سوره مضبوط ته ګوره وجدنا عليها آباءنا موندلی دي مونږ په دې باندې پلاران خپل دا اوس هم د ډېرو باطل پرستو دلیل دی خصوصا د پښتنو بس پلار نیکه یو نیم خو به دقه ټکی یادی پلار نیکه او پلار نیکه دوی موی پلار نیکه والله امرنا بها او الله حکم کړی دی موږ ته په دې قل ورته ووایه ان الله لا یأمر بالفحشاء یقینا الله حکم نه کوي په بد کار اتقولون علی الله ما لا تعلمون اي وای تاسو په الله باندې هغه څه چې پې نه پوهېږئ قل امر ربي بالقسط ته ووایه حکم کړی دی رب زما په انصاف سره زما رب خو د عدل امر کړی دی عدل وکړئ انصاف وکړئ د الله چې کوم حق دی الله لی ورکوي د مخلوق چې کوم حق دی مخلوق لی ورکوي او عدل په خبره کې وکړئ دروغ ولې وایئ وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ أَوْ بَرَابِرَكَ مَخُنَ خَفَلْ خَوَاتَ دَهَرْ مَسْجِدٍ وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ الله تاوستد بندگي ويلي دي فجمعتنو كي دايتني ويلي جف حشاني كول ودعوه مخلصين له الدين او دعاګانې غواړئ د هغه نه خالص کوونکي هغه لره د بلنې الله تاسو ته دا ویلي چې غوښتنه سیم چا نه کوي الله نه کما بدأکم تعودون لکه څرنګه چې اول پیدا کړي تاسو دوباره به واپس کېږئ تاسو دغه شان به بیا د قبرونو نه راپاسي نو دی دلته به دې وکړه چ الله کو تاسو ته د دې او د دې ویلي او الله وی دې ته پوس په پاک اور اس کومه چې کلم بیا را پاسو نو څنګه چې موږ اول پیر پیدا شي د قشان بیا واپس کیو او حدیث کې دي کنه یا ایها الناس اے خلقو انکم تحشرون الی الله حفاة عراة غرلا تاسو بل ته مخامخ کیږئ لغړ توغړ خپې ابل خپې نه سنتا بالکل څنګه اول پیر پیدا شي وبنګ
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. یوی ڈلی تے ہدایت کڑے دے او بل ڈلی ثابت شوی دے پاغوی باندی گمرائی نو اللہ خو منگ تا پا عدل و پا انصاف امر کڑے دے نو بخفل بسنگ عدل و انصاف نک اچھا تے چی ہدایت کڑے دے اگوی لائق دے دیو سوکی چی گمراہ کڑی دی اگوی لائق دے دیو ولی انہو متخذ الشیاطین اولیاء من دون اللہ یقیناً دوی نیولی دی شیطانان دوستان سوا دلانا ویحسبون انہم مہتدون او گمان کئی دوی چی بیشک دوی ہدایت والدی یا بنی آدم اے بنی آدم خذو زینتکم عند کل مسجد ونی سیدو الغفل پنیز دہر جماعت جماعت تا چیزی نو سو کئی ڈول ونی سے دا زمانی چی کم ڈول اگا زمانی کی چی کم خیستلی باسی دا ناری نو دا پارا اگا دیو آج آل تا مشرکانو سی جل کو لگڑ بگر زید اللہ وینا دیسی بنا کوئی خیستلی باس کی بودی اللہ تا ودری نو دا خیستلی باس گردی دی دا پارم نرے چی منگ جماعت تزو خلق کمینی اللہ دا پارا دے نو چی کل زان لولاری پا طور تیارکی ہم خیست لباس پا خیست شکل کی اللہ تاو دے ایلی مرایشی دا بدبو بتی روانی دا پا بد حال بے کپڑی دا خلین بے بین روانی دا خپون بین روانی وی اختب ببر رو دقی جنب اللہ تا اللہ تا سکتی سو دے او تبا چه تورشی و دنیا دار کس لدیسی چه استاز رکی قدری اللہ خوالا سکو بد حال لازی اللہ خوالا چرا دی سپا ستر کپڑی خوشبو لگوا ٹوپی پسر کا دیکی چی دا ڈول دے نو دا ٹوپی نا بغیر دا مسئلہ و بیان کو اثر دا ٹوپی پسر رولو نا بغیر منز کی دا حرام و دا مکرو و فتوہ پی نہیں شلگا والے زکی دا دلیل گواڑی البتا غور طریقہ ندا عبداللہ ابن عمر نرازی رضی اللہ عنہما یو کسی ولیدو سرطور سری منز کو یا زوی ولیدو نورتا کار شو نو دا توپی پسر اول اسی عام اوقاتو کم دا دیندار و خلقو نخل دا پوخان نو با پمانزکی پسر اول سی دی غور دی چا اللہ تا ودری گی اوستا پسر بانی سید ادب دے او دا توپی دا چی کم دی ملکی دی باو زینو کی پرتی اگر شنی گونتے کی و پلشتے کی دا گا بید بیدا اللہ وی سی ڈول ڈول اگر ڈول نہیں دے کدے سروٹ ہو پئی ہو دے رکھا دا دا گورا طریقہ دا چی نو منز دیوشو دا یونی موی ننو منز خوشو کنا تو بس دی پورین خط ہے چی منز خوشو کنا او دا خلق بیا غوسہ کی گی کلا چی کلا اتاقا نور ہوئی وی در پولی دین بغیر خو منز کی گی کنا منز خوشو کنا نو دوی دا غوسو گورا او چی منز خوشو کنا نو ایتانا چرا غور طریقه پاتی شو نو زم دلتا تا داوی ایتانا چرا غور طریقه پاتی شو دی سر بسکی کتا بسیر پا دی بسی کرزی چی اوشو کنا اوشو خوشو خو دول داو اللہوی مسجد مسجد دا سجدی لگو لزی توی لکی دول ونی سی هر مسجد سر نو دول داو نا نو دیو ادب دی بل ادب داخی وکولو واشربو او خری اسکی ولا تسرفو او اسراف مکوی انہو لا يحب المسرفین یقینن اللہ من نکی دا اسراف کون کسرا حدیث کی رازی بامنا سعیر اولا دے کلو واشربو
خريس كي واغندي وتصدقوا اويلغو الى الله بلارك بغير د تكبرنا او بغير د اسرافنا فان الله يحب ان يرى نعمته على عبده الذي خخيج خفل نعمت ببند بندي ويني بل طريقه دا غوي داو د مشركانو كي بل طريقه چي باز حلال خوراكونه بزن حرام كريو تفصيل دا غي خب كم زي كتير شيء سورة الأنعام كي أنعام طول دقا مسألة كي فارون من دا خبر ذكر كريو نعلوي قل من حرم زينة الله ويچا حرام كري دي دول دالا التي أخرج لعبادي أغي چراويست لدي دخبل بندگان دفارا والطيبات من الرزق أو پاكش زنا درزقنا دول حلال الشريط په حدودو کې د خپل الله د خپل بندګانو لپاره پیدا کړي او د شم پاک حلال رزق نو دینه دې مسله وروته دا په بد حال ګرځېد ګورې دینداری نه ده عجزی څه ته وایي چې څه د سړی په هغې باندې قناعت وکړي اوس یو سړی دی کمی شي شلېدلی دی په رښتیا او بل ورسره نشتي او دی په دې صبر کوي دې ته عجزی وایي دې ته زهد وایي دې ته څه وایي زهد څه چې یو سړی دی په هغې باندې اکتفا کړی او سړی ښه وسړی شي او قینچي راغستې او دوه سوري پکې کړي دي دې ته هم زهد وایي دې ته ریاکاري وایي الله وایي دا ډول ما پیدا کړی دی بندګانو لپاره او بیا خصوصا د دې بعضو خو په علماو بالکل خوښ نه دی دا ډول چې تعلیم ولیدو په شریکړو کپڑو کې ګرځو علما دي سي نور علماء څنګه سر کې اخکری که خوشبو لګولی که قیمتي غړی بلاسي انا کله دیندار خلک دي سره وی الله دا دنیا قاسم ټول خوري خوب دي خپل ملګرو له ورکه چې سمې وخوري په دوی سړی پیرزو ده لکه چې دا الله بندگان دي دیندار نو ځکه زمون خلک اکثر دا بس په کې دلته سعودي عرب دا علما ویني نو دلته خو د الله هر څه پراخه دي او بل دا چې دا خلک د علماو ډېر قدر کوي دلته عالم دي سنی څنګه چې هلته وي دلته د عالم سخ زیات قدر وي حیران به شي چې دوی د علماو څومره قدر کوي حکومت یې هم او عوام یې هم نو ځکه دي علما په نعمتونو کې ډېر نو چې زموږ د عباس وایي وګوره که نه زمونږ هغه په حق دي نو څه حالې دی او د دوی له وګوره که نه دا باطل پرست دا په نه وګاړو کې چې ګرځي اوس دا بله د خره وته چې هغه عالم باطل پرست دی چې ګاډۍ مزیداري کپړې سپایي غوښه ډېره خوري زمونږ هغې ته وګورو هغه حق پرستو ته هغه ټولې حق پرست کړو ولې ځکه چې د هغوی کپړې ګونجي بېزارې به بدحالي نو ځکه اگر حق پرستی دا نخا پتہ نہیں چیز دوی کم سی کرا پیدا کرے جی باطل پرست و حق پرست بدی سے معلوم صحابہ کرام خوبم کوشش دے دی کہ جی خپل ڈول لو سایتی کم چ اللہ دا کی اجازت ور کرے وگر صحابی تے پوچھ نو کرے یا رسول اللہ یو سڑے دا فخی چ لگا جاما پہ ہزار خستے دا بت کبوری وے نا یو سڑی سر نشتی نوس زهد دا دی عجزی دا ده چې په دقې باندې قناعت وکړي خو په زوره ګورې څوک دا قیسې نه کوي ما هغه دا قیسه ما سوچ پیرې کړې ما چا کس لیدلی و غوښې په دوکان کې امیر صاحب و غوسه و ماته هسې راته غوسه و چې دې د الله دا دین بیانوي دې دلس راته غوسه و نو بس چې ما غوښه راواغست اډېر مور کو بیا ناست وم دی راغې تسپی اړو دې راړولې هغه تسپو اړولو کې مالم یو دوه کیلو غوښه جوړه کړه چې ورته ما وکتو یو جوړه به وه یوه نه وه ما دې نه به هېر شوي ما ورته وویل ما امیر صاحب دې کې حکمت ماته معلوم کوو یا تاسو نه هېره شوې ده
او کنی یې رنه بیا موږ ته وایي چې سبا نه یو جورابه کې ګرځو. نو اول خو په دې سوال باندې غصه شو چې بد بدې ماته وکړه چې بیا ماته وایي عجزي ده عجزي عجزي ده وي ما خجي د سره به څه بحث کوې ما صحیح شو صحیح شو ده دا خو عجزي دا خو ته په خپله ځان خلکو ته ښکاره کې نو داسې نه الله چې کوم ډول ورکړی دی کوم نعمتونه یې دله درکړي دي هغه راښکاره کا استعمال یې کا خو بغیر د اسراف او د تکبر نه. قل هي للذین آمنوا فی الحیاة الدنیا وایا دا دپاره د هغه کسانو دي چې ایمان یې راوړی دی په ژوند دنیاوي کې خالصة يوم القيامة يوازي بيدو إلى رب ورز دا قيامت دنیا کے وسر کافران هم شریک تھی و باخرت کی صرف دا مؤمنان و دا پارا دا نعمتون دی. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون دا غشان پا تفصیل سر بیانو من آیتون دا پارا دا قوم چی پویگی وصلى الله جسا حرام كريدي يقيني أغزي كركي. قل إنما حرم ربي الفواحش ويا يقينا حرام كريدي رب زما بحيا كارنا ما ظهر منها وما بطن أغتي خكاردي داغين وأغتي بردي هر قسم فحاشي بكرالة والإثم والبغي بغير الحق او هر گناه و ظلم پنا حقا و ان تشرکو بالله او دا چی شرکو کی تاسو دا اللہ سرا ما لم ينزل به سلطانا حقا سچن دیرا لگلی اللہ پاغی دلیل و ان تقولو علی اللہ ما لا تعلمون او دا چی جور کی پا اللہ حقا سجتا سپن پوئی گئی یا او دا چی اوائی تاسو پا اللہ غوینا چی تاسو پی نپوئی گئی ولی کل امت اجل او دا ہر امت پارا یو نیٹ دا معنی دا دا چی اللہ دا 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 کارونا حرام کری دی او دا یاد کئی چی دا ہر امت پارا یو نیٹ دا نو صفائی دا شوا یعنی اللہ تو مخامخ کی گئی او دا گناہونے چی چاک کری دی او چاہ تیزان ساتھ لے دی ٹھول اس رب حساب کی فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ نُكَلَ چِرَاشِ نِیٹَ دَاغُوِي لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعًا نَبَشِرُسْتُ كَيْدِي أَغُوِيَوْ سَعَتْ وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ وَنَبَمَقِّ كَيْدِيشِ يَا بَنِي آدم اے بني آدمو ادھا ہر امت نیٹھا دا حساب کتاب بھئی اگر سڑھو چیر دا حساب کتاب اللہ ولی کئی دا خو با ظلم نہیں نا ظلم ندی اللہ وی ما خو آغا وقت کی پا اول سر کی دا آدم بچو تا دا خبر کردی وا اما یأتینکم رسول منکم کراشی تاسو تا رسولان ستاسونا يقصون عليكم آياتي بياني تاسو تايتنا زمان فمن اتقى بسوك جدا لان ويريد وأصلح وعملي كنيك يا أو عملي نيكرو فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نُنَبَئِ سِيَرَبَاغُي أَوْ نَبَاغُي غَمْجَنَكِيهِ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أَوَغَ كَسَانْ چِدَرُغْ جَنْگَنْ يَآيَتُنَا زَمَنْ وَاسْتَكْبَرُوا عَنَّا أَوْ لُوِي كَيْدَاغِينَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ دَرَكَسَانْ وُرْوَالَدِي هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ دوی با پاغی کمی شئی اوم دا خلق چرا اللہ دا ایتونے دروغ جن گرنلی دی او پا اللہ دروغ تردی دوی نلوی ظالمان بل سوک نیشتی
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا بس سوك دي لوي ظالم دا غچانا چه جوڑي پلا باند درو نجدي پس مثال تير شو لغر تواب پا كو دا الله منتبيري او كذب بآياته يا دروغ جن گني آياتون دا غالا أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب دا كسان رسيقي بدوي تبرخ دوي دلي كليشوينا برخ دوي يو قول دا دي چه عمل دوي رزق دوي عمر دوي دا بپورا كي يعني سچر دوي ببرخ دلي كليشوي دي دنیا كي اغا بدوي تا ملاوي كي او يودا چه اولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب يعني دوی تبا اغا برخ ملاویگی دا اعمالو که خیری کڑی نیک عملی کڑی نو خبت لبو تا ملاویگی دا غی برخ شوا او که شری کڑی نو دا غی بدلبو تا ملاویگی حتى إذا جاءتهم رسلنا ترديش كلا راشدو يتزمن ملائك أستاذي ساق استودا پارج رازي يتوفونهم ملكي دوي لرا قالوا ويبا أينما كنتم تدعون من دون الله چرت دي آغا چتا سبرا بلل سواد اللانا یوازی دی زلط و رسوائی تے گورا چی دا گٹن کو تا ملائکوی چی چیشو آگا تا سو چو تا پراتوائی قالو وی بدوی ضلو عنا و رکشو زمنگنا گڑ بڑشو زمنگنا خبر و سمنگ دا گوی نسا امید نیشو ساتھ لے و شہیدو علا انفسیم او گوائی باو کی بغپل و زانونو انہم کانو کافرین چیقیناً دویو کافران قالو باوی اللہ ادخلو فی امم ورننو زیپا غردلو کی قد خلت من قبلكم چی تیری شوی دی مخکستان سنا من الجن والانس د پیریان او د انسانانو نه فی النار په اور کې زی ورننوځي دا هغو سره چې په جهنم کې دي د پیریانو د انسانانو په خپله ومنله چې موږ کفر کړی دی او موږ ګمراه وو نو دوی چې ورننوځي بیا به هلته دوی د یو بل سره بحث مباحثې کېږي كلما دخلت أمة لعنت أختها هر کله چې ورننوځي یو ډله لعنت به وی په ملګرو خپلو په یو بل به لعنت وی ابراهیم علیه السلام ویلو مشرکانو ته سورة العنکبوت کې براشي ثم یوم القیامة یکفر بعضکم ببعض ویلعن بعضکم بعضا دلته خو تاسو لګیا یو بل سره داسې یو ځای شوي یي په کفر کې خو ګورئ د قیامت په ورځ به تاسو د یو بل نه انکار کوئ او په یو بل به لعنت وایي او دقه خبره الله دلته ذکر کړي حتی اذا ادارکوا فیها جمیعا تر دې چې کله یو ځای شي دوی په هغې کې ټول په کوم ځای کې اور کې قالت اخراهم لاولاهم او به وی رستنی په باره د مخکینی کې کشران به مشران باره کې وایي ربنا هؤلاء یضلونا ای ربه زمونږ دې کسانو ګمراه کړي وو موږ مشران هغه دینی دی او که دنیاوي دی فآتهم عذابا ضعفا من النار نور كدوية عذاب دو چند دورنا دنیا کی پی دخل کو سرون ما تول چا بویلے وی جستاب سودا مشران گمراہ دی ملا کولی اسی اومن اللہ خودی سی جکی اومن اللہ چی منل فائدہ نور کئی قالو بوی اللہ لکل ضعف
ده هر يو ده پارا دو چند ده عذاب ده ولكن لا تعلمون ومگر نپوئي گئي تاسو تاسو سخه خلقونه چه صرف با مشرانو ته دو چند ده عذاب ملائي تاسو ده پارم ده وقالت اولاهم لأخراهم او بوي مخكيني خلق رستنو خلقتا فما كان لكم علينا من فضل بس نيشتي تاسو لرب من باندي سغور والي ولي مشرام بوتي ولي وي ولي من تدو چند ولي تاسو تيو چند ولي تاسو من سغور وي وتاسو من سر يو شي وي من دل دعوت ورکو تاسو خبرو من لك سوچو مونکو بدلیل کی فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون نوسك يا عذاب بسبب داغي چتا سوكول جمع قصة يو دا اس پر وزيدي عذاب چا إن الذين كذبوا بآياتنا يقيننا غا كسان چه دروغ جنی گنه لی دی آياتنا زمن واستكبروا عنا ولوي كرد داغينا لا تفتح لهم أبواب السماء كولاي بنكريش دويتا دروازي داسمان يوم مطلب داري چي داسمان دروازي دا دوي دا أعمال دا پارن كولاي ولي زكي چه برخو نيك عمال خيج نو دوهم قول داري ودار عبد الله بن عباس قول دي چه ده دوی دي ارواحو تبا ده اسمان دروازي نکولا بي او دي باركي حدیثم ده حدیث ده براء ابن عازب رضي الله عنه مشهور حدیث ده بایی که داري چه کل ده دي بيدين انسان ده روح برودي ده غن بدبو روانه او ده پا بدو نمونو سر یادی اچه ده اسمان دروازه وطا کئی فيستفتحون بابها له فلا يفتح له ندوي دروازه ورته کی چی اور کولاو کی غورو ته کولاو نش ودا غزینه د روح ادي زما کی تروا چولیش نو یو مطلب ده ولا يدخلون الجنه او نبور ننوزي جنتا حتى يلج الجمل في سم الخياط تردی چی ننوزی اوخ پسوری دستنکی پسوری دستنکی تردی چی ننوزی اوخ پسوری دستنکی یعنی معنی دا چی سنس امید شتی دوی جنت ترت لوگا نا بولی استنی پسوری کی اوخ ننواتیش دقشان دوی جنت تنیش ننواتی وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُجْرِمِينَ او دقشان بدلور کومن مجرمانو تا لهم من جهنم مهاد دوی لربا ده جهنم نبستری دور بستری ومن فوقهم غواش او ده پاس ده دوی با بلستنی دوری غواش اللحف بلستنو تولیکی لپاس ببلستنی لان دی تلانی دوور او لپاس بلستنی دوور وَكَذَلِكَ نَجْزِ الظَّالِمِينَ او دغشان سزاور كومن ظالمانو تا اللہ خو سر ظلم نلے کرده خو اگوی زان سر بخبلو نو مؤمنان وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ او اغی کسان چی ایمانی را وڑی دے وعملی کرده دنیک لا نكلف نفسا الا وسعها نور كو منغيس نفس تا تكليف مگر پانداز دا وسدا يعني دا جملة منس کی پدی راوڑا مخی ویجی چا نیک عمال کڑی دا ایمان راوڑا نو سالاوی دا نیک عمال کولا دا ایمان راوڑا سا گران کار نده چی دا وس نباہر ده دکی چا اللاوی زما دا قانون ده چی زیو چا تا دم ربوج نور پشاکوم چاگئو چه تولے نش اولئیک اصحاب الجنہ دا کسان جنت والدی هم فیها خالدون دوی بپاغی کمی شئی ونزعنا ما فی صدورهم من غل
او بباسو من اغس چی پسینو د دوی کی دی د کینینا. حدیث کی راجی کرن چی کل مؤمنان د ور نووڑی نبی یو بل پل لازی حبسو علا قنطرا یو بل وڑکی پل لازی پاگی باندی با دوی ودر ولیشی. فاقتص لهم مظالم كانت بينهم في الدنيا دنيا كي جيدوي بمنز كي سو يو بلتا زرقي يو بلتا سرا غلي اقبل بطولي سباش حتى إذا هذبوا ونقوا أذن لهم في دخول الجنة كي كروا الله دا زلونا ودا سيني بلكو سباكي نبيا بي جنتا ننباسي جنت دير على زيري الله دي متنسبكي ألت دا ندي مناسب او دا غزی سردہ نخائی چی او کستی پا کیوسی گی او پسینہ کیسی کی نہیں. تجری من تحتیم الانہار بیگ بلاند دا غین ولی وقالوا وویبا الحمد للہ الذي هدانا لهذا تول صفتنا دا کمال اللہ لردی حق ذات تراوی رسول من دیزتا وما كنا لنهتدی لولا ان هدانا اللہ او نو من چرا رسیدلی ویدیتا کچرت نویرا رسول من اللہ کہ اللہ نویرا ہوستے من نشورات لے ذکر بدوی دا شکر ادا کی. او حدیث کیم رازی دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ حدیث تھی چی کلا جنتی خپل زی پا جنت کی وینی نو دا خبر بکی چی لولا ان اللہ حدانی کہ اللہ دیزی دا زیمات نیو خولا واللہ نیو راوستی زنی شمرات. او زکا ابل حدیث کی رازی مشہور حدیث تھی صحیح بخاری سے مسلم کی وَعْلَمُوا أَنَّ أَحَدَكُمْ لَنْ يُدْخِلَهُ عَمَلُهُ الْجَنَّةِ تاسو کیو سڑے عمل جنت تنیشی بوئے عمل صحابہ کرام یا رسول تاسو و امام نیشی بوئے اِلَّا أَنْ يَتَغَمَّدَ نِيَ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلِ مگر دا کہ اللہ میں بخفل رحمت کی ڈوب کی جو لار باشا نو جنت تا بغیر دا اللہ دا رحمت نتک نیشتی زکر خواہ گوئے تشکر ادا کی لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقُّ يَقِينًا رَاغِلِيُ پِغَمْبَرَانْ دَرَبْ زَمَنْ بَحَقْ سَرَانْ وَنُودُ وَوَوَازْمُ كْلَيْشِ دُوِتَ أَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةِ چِ دَغَ جَنَتِ اُورِثُمُوَا فَمِيرَاسْ كِ دَرْ كْلَيْشُتَا سُتَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ فَسَبَبْ دَاغَ عَمَلُونُ چِتَا سُبَكَ وَال دا آواز بہتا موشی. او زکر حدیث کی رازی چی مرک براوستیشی دا گڑ پا شکل کی دا جنت اور جہنم پا منز کی او بیا با جنتیانو تا آوازوشی جنتیانو ہمیشہ دا پارو سی مرک نیشتی دا خوشحالی بکھڑی رش جہنمیانو تا بویلے کی گی ہمیشہ دا پارو سی مرک نیشتی دا گوی عذاب بکھڑی رشی. نو اس اللہ دا جنتیانو دا جہنمیانو پا منز کی باز خبری تری شیوی دا اگر بیانی یا کی گی با او دا خبر صرف اللہ ورکولی شی بل سوکی نیشی ورکولی اللہ دیسی موقع ورکڑی دا دی جنتیانو لا چو دی وخکاری شی جہنمیانو تا نو پای کی فائدہ دا دا چی یو خوب دا اللہ قدرت ہوئی نی نو بل دا چی دا اللہ دا غنیمت و محسوس کی کم چی اللہ دوی لور کردے دی او جہنمیان با پکی خزلی لیشی اگوی بوینی اگا کسان چی دوی با پوری خاندل او کمزوری بے گنل اگنن پا نیمتونو کی دی. وَنَادَا أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ او آواز بوکی جنت والا وور والا وتا أَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقَّا چی یقیناً مندلے دے منگ آگا جنت چی وعدے کڑی و منگ سرا ربز منگ حقا اگا وعدو حقا وعدو اگا جنت منگو مندو
فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ نو آیا اومون دو تاسو آغا وور چی وعده کری وارب ستاسو سر حق؟ آج جهنم موری دو کنه آغا لوز چی اللہ دی سرکڑه و پوره کو کنه. قالو وی باغوی نعم آو فأذن مؤذن بينهم نو اعلان بوكي او اعلان كون كي پميز ددويكي چا پمنسكي جهنميان و جنتيان و منسكي اللعنة الله على الظالمين چي لعنت دا اللہ دي پزالمانو سوك دي الذين يصدون عن سبيل الله حق كسان دي چه من كيد الارد اللانا ويبغونها عوجا او لطي باغي كي كو گوالي ني غلار كا گخ كارا كي ما كم دي سايتونه تير شوي خلقو تبكي شكونه پیدا كي وهم بالآخرة كافرون او دوی با او دوی پا آخرت باندی منکر دي وبينهما حجاب او پمیز د دوی کې به پرده ای وعلى الاعراف رجال او په اعراف بسړي زګو دي سورت سورت الاعراف ولکی اعراف دا جمع د عرف ته عرف او هر اوچت زید زمکی عرب وته عرف وي دا په منځ کې یو دیوال دی د جنت او د جهنم په منځ کې او دا جنتیان او جهنميان یې پرده کړي دي یعنی پټ کړي دي یو بل نه پرده ده په منځ کې ځکه الله وبینهما حجاب په دې باندې به بعض کسان ناشي دي کې د علماو اختلاف دی چې را به څوک ناشي بعضو خو لا دا ویلي چې دا غوره خلک دي غوره مؤمنان به په دغه ځای کې ناشي بعضو یې شهیدان بی خو مشهور قول دا دی چې دا د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه او د عبدالله بن مسعود نه او داسې نورو صحابه کرامو نه نقل دی چې الله به د قیامت پر ورځ د خلکو سره حساب کتاب وکړي چې د چا نیکیانې ډېرې شوې په بدیانو دی جنت ته ځي د چا بدیانې ډېرې شوې دی جهنم ته ځي چې د چا هغه برابر شوې دیو پا عراف کی یعنی دی جنت او دی جہنم پا منس کی دوی بوتم خکاری دوی بوتم خکاری آخر اکی با اللہ جنت تراواری خو پاولی کی او پتا قضی کی بعض علماء ویلی دیوی اعراف تا اعراف پا دیوی لکی وی زکر چی پا دیبانی چی کم خلق کینی ناغوی با پیجنی خلق یعرفون الناس جہنمیان با جدا پیجنی او جنتیان بوجوده پیجنی نو مشهور قول ام دقه دی چی داغ خلق دی چی استوت حسناتهم و سیئاتهم دوی بدیانی و نیکیانی برابر شوی دی رجال سڑی بی یعرفون کلن بی سیماهم چی پیجنی بحر یو لرابن خدا غی و نادو اصحاب الجنه او اواز بو کی دوی جنت والو تا سلام علیکم چی سلامتی دی پتاسو لم یدخلوها ندی ورن نوتی دوی جنت تا عراف والا وهم یطمعون او دوی تملری واذا صرفت ابصارهم او کل چی والا ولیشی نظرنا دوی تلقاء اصحاب النار فترف دور والو قالوا ويبدوي ربنا اي ربا زمنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين مگر زوام من دقوم ظالماننا چی جهنم تو گوری نو دوابو کی چی اللہ من دا جهنم نا وساتا ونادى أصحاب الأعراف رجالا أو أواز بوكي أعراف ولا سسلوتا يعرفونهم بسيماهم في جنبه پنخداغي
قالوا وي بدوي ما أغنى عنكم جمعكم فايدة در نكرتاسو تاجمك ولستاسو مالون لرا وما كنتم تستكبرون اوغا چه تاسو بلوی کولا دا با دوی چه تا ہوئی جهنمیانو تا با ہوئی چه اغا دوم را مالون چیم جمع کردیو اوغا دوم را لوی چیمم کولا ننسی شو اخوی سو منخ کری خانو دین بعد با اللہ خبر رکی اگوی تا جهنمیانو تا با اللہ دا خبر رکی او قول داده بعض علماء ہوئی ملائک بدا ہوئی أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ أَيَدَاغِ كَسَانْدِي چِ قَسَمُونَ بَخْوَلَلْتَاسُ لَا يَنَالُهُمُ اللَّهُ بِرَحْمَةِ چِ وَبَنَرَسَ يَدُوِيْتَ اللَّهِ سَرَحْمَةِ دادی آگا تفسی با قسمونا قولو یہ زلت تنا ہوئی گورا اُدْخُلُ الْجَنَّةِ وَرْنَنَوْزَي جَنَتَّا عرف ولا بما خيرك شرط العرشي جنة الله بطي ورن نوزي لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون نبي سير بدوي نبي سير بتاسو ونبتاسو غم جنكي جي ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أو أواز بوكي ور ولا جنة ولوتا أن أفيضوا علينا من الماء تراوال ويب من باندي دوبونا أو مما رزقكم الله يا داغ سنة شدر كريدي تاسو تال سنة ستراكي دي اخوان دا جنت خوراك راكي سخاك راكي قالوا ويباغي إن الله حرمهما على الكافرين يكيننا الله حرام كريدي دا دوانا بكافرانو الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا حق كسان چيني وليدي دين خبل مشغلا أولوبي قرد الدين ومشغلا أولوبي نجولي دين خبونيات زمان سرا قیمتی سچی زمان سرا دی اگر زمان دا دین تی ہر شک یا خواد خواد کی دیش خب دین کی نیشی کی دی در کافرانو دا دین نٹوگی جوڑی کری وغررتهم الحیات الدنیا او دوک کری دیا غیل راجون دنیاوی فالیوم ننساهم نونن ورز بحیر کو منگا گوی كما نسوا لقاء يومهم هذا لك سرنگا چهر کرده واغوی ملاقات دورز اخبالي چه دادا الجزاء من جنس العمل سنگا چه عملو دیسی بدلوا اغوی دغورز یر کرده وا جو اللہ اغوی یر کرده وما كانوا بآياتنا يجحدون اوغا چی دوی با دایتونو زمانگ ننکار کو خواه اس کسوک داوی چیره دا خلق چی جهنم تلالو دا کافران اللہ با دوی سر ظلم نی کرده نا اللہ وی ما ظلم نی کرده ما خو کتابم لگلو ما خو وزاحتم کرده وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَاب او یقیناً راوڑے دے من دویت کتاب فصلناہو على علم پا تفصیل سر بین کڑے دے منگ آگا پا علم سر ہدو و رحمہ ہدایت و رحمت لقومی یؤمنون دا مؤمنان دا پارا یا دا قوم مؤمنان دا پارا خودوی پی ایمان را نوڑو گنی نو کوتائی دوی کڑی دا اللہ خوصہ ظلم نے لے کڑی نو اس اللہ وی دوی کسو پا دی انتظار دی انجام تن انتظار کی چیر دا دی انکار انجام بسی نو انجام دی انکار سرے جہنم دی یا عذاب دی یعنی دوی کسو دگی تپراتے دی
هل ينظرون إلا تأويله انتظار نكيد مگر د انجام د دغکار کار دوی سری انکار دی دوی کسی دی انکار انجام تا پراتی دی انجام اغا عذاب دی جهنم دی یا بدل دا یوم یأتی تأویلو پکا مورد چرا بشی انجام دی انکار يقول الذين نسوا من قبل وي باغي كسان چهر كده ده دا دا سيشه دا انجام قد جاءت رسل ربنا بالحق يكينا نراغلي و پیغمبران دا رب زمان پا حق سرا وي منلا او دائمو منلا چه غلطي من کرده من ندا منلي فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا نو اشتري منغل سفارشان بچي سفارشو كي منغل او نرد يا واپس كريشو من دنيا تا فنعمل غير الذي كنا نعمل بچي عملو كو سوا داغين چي من بكو يعني من چي كم كفر كو آغبنكو داغينا على ونور أعمال بكو قد خسروا أنفسهم يقينا تاوان كيچه ولدي دويزانون أخفل وضل عنهم ما كانوا يفترون أو ركشو دوينا غچ دروغ بجول والدوي أغطولي خبري تلالي قدي وليشو چې زمونږ معبودان بدا کوي او بوتان بدا کوي او هغوی بدا کوي هغه هر څه دې ګډوډ شو نو چې د دوی کفر ذکر شو او دوی شرک کړی نو اوس الله خپل عظمت بیانوي چې دې رب سره شرک کول او د دې سره شریک جوړول ډېر نامناسب دي ان ربکم الله یقینا رب ستاسو الله دی الذي خلق السماوات والأرض هغزات بيدا كريد أسمان أوزمك في ستة أيام فاندازت أشفق ورزوك أشفق ورزي دا إتوار نشوركي و دا جمعي پوري أبيد علماء اختلاف تي چي دا دمرا اندازه كيوي لك سمرا چي دنیا دا دي او کنا نو بعض علماء ویلی چې یو ورځ د زر کال عمر دی یو ورځ د الله په نیز یو ورځ زر کال دی او دا قول د عبد الله بن عباس نم نقل دی امام احمد بن حنبل نم نقل دا ابتی په ورځ په کې سنه و سیم ته شپه ورځ کې الله پیدا کړ او دی کړه الله حکمتونه دی الله په امر د کون سره سحر سره پیدا کولای شو و دیکی حکمت تے چا اللہ دا خپل قدرتون راہ کارا کول او انسان تے دا خوچی تا دیم کوا ثم استوى على العرش بیا برابر شو پا عرش باندی از مکہ عثمان دے پیدایش نماد اللہ برا شو پا عرش باندی استوى استوى مانا برا کیدی دی او کل چیم قرآن کی گورا قانونیات کئی چه قرآن کی کلم یا حدیثونو صحیح حدیثونو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ یو صفت او نم بیان کی دا با منگ منو پا حقیقی مانو سر معنی بولا نبدلو او کیفیت بے اللہ تسمارو وس اللہ پا عرش دا پاس دے سنگا اللہ تا پتر امام مالک نے کس تا پوس کرو وی کیف استوا سنگ برای ناغو تیل استواء معلوم برکی دا معلوم دی یعنی معنی دا واضح دا عربی کی استواء اچتی دو تو پیوشی من برکی دو تو آگا منگو آئیو والکیف مجھول کیفیت تا تک برکی دو آگا مجھول زکر چی پرون ماوی که پرون که بلو رز چی دا مخلوق تولیو شان ندی نو خالق و مخلوق که بسو مفرقی
اس کے سڑے وچ رش را مانو ول بدل کو جی اللہ او دا مخلوق پمز کی تشبیہ رانی شی نو دد جرم نو کڑو یو خے تحریف کو اللہ پ کلام کی دویم د ذهن په اصل کې تشبیه ته تللی دی نو دی په تشبیه کې واقع شوی دی ځکه دا کار کړی دی زموږ الحمدلله دی د ذهن نه ځي موږ چې څنګه د الله نوم او صفت واورو دغم ایمان دی چې د الله صفت ځان لري د مخلوق هغه ځان لري دا یو شان کیدی نه شي ورب الکعبه الحمدلله که ذره برابر زموږ دې ته څوک ځي چېرې دا صفت به د الله دي سي لکه د مخلوق ته نه خلاصة هذا نعيم بن حماد الخزاعي رحمه الله ده إمام بخاري أستاذ ده أغوي من شبه الله بخلقه فقد كفر سوك جل الله تشبيه مخلوقات سر وركي ده كافر كي ومن جحد ما وصف الله به نفسه فقد كفر خدا وسلم ياد كي الله جل زان ده پارا كم سسا بتكري دي صفات ده دين انكار كول دام كفر ده أغم كفر ده دم کفر جی نو اس منگو سکو ثابت ہوئے بغیر دے تشبیہ بغیر دے تشبیہ بغیر دے تمثیل مثالو نبا نبا ینو نبا بغیر دے تحریف نبا معنی بدلو حقیقی معنو سر بے منو نو اللہ پا عرش دا پاس دے یغش اللیل النہار پتی شپ پا ورز شپ پا ورز او رز شپ یو بل پسی روان دی یطلبو حثیثا طلب کی حر یو بلی لرپتا دی سرا پا یو بل پسی روان دی سمدس والشمس والقمر والنجوم او پیدا کلی دین ورس فومی او سطوری مسخرات بأمره كتاب كريشوي دي بحكم دالا سرا ألا له الخلق والأمر خبردار هغد پر پیدا كول دي و اختیار دي اختیار دالا سرا دي ها خو انسانانو لهم اختیار مخلوق لور کرده دي جاقد اللہ دي اختیار لان دي تبارك الله رب العالمين بركته چون کې دی الله چې پالون کې د مخلوقات دی چې دومره اوچت رب دی نو بیا دعاګانې ته غواړه ادعوا ربكم دعا غواړئ د رب خپلنا تدرعا وخفيه په عجزۍ او په پټه اصل دا دی چې دعا به په پټه غواړي إلا چه شریعت کم زی کیویلی چه بزور غوالا حالت بزور غوختش نو دا اللہ نا دعا غوالا پا جزئی سرا او پا پتا لکا زکریہ علیہ السلام چه دعا غوختی و اذنا دا ربه نداء خفی پتا دعا غوختی و عجزی با کی او دا آداب دید دعا دا غوختو بوزر کی زمان در سن روان دید رحیق الازہار حالت مانگ دا آداب تفصیلا ذکر کرد إنه لا يحب المعتدين يقينا ألا مننا كيدا هدنا تيروة كسرا هذا ما التذكر كله هدنا تيروة ستوي دعاك ديشي يعني ديشي ديشي سشيء غختلتي أغا مناسب لدي يا دير تفصيل لتلا شدا ودغا وديشي بل هم قافية الباس جوڑول شریعت نے خلاف سکپا کی قول پا دعا کی اٹھول زیادتے دے پا دعا کی نو زیادتے چیر زیادتی خبروشوا نو یو زیادتے دغم دے پا زمکہ کی فساد وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا او فساد مکوی پا زمکہ کی ورستو دا اصلاح دا غینا چی اللہ پیغمبران راولے گل دا اللہ دین بیان شونو بیا فساد ولی کہو ادھا فساد تعریف امک کی تیر شویل وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا او دعا گواری دا اللہ نا پیرا و پتمی سرا دا مسلمان طریقہ دا
ده الله نيرة أو ده الله أميد. إن رحمة الله قريب من المحسنين، يقينا رحمة دلاني جديديني كي كون كسرى. هاتي سوك نيكامل يلا وفي رحم كي دعاني بورلا قبوليك ده رحمة باشو نو دالله ده يبل رحمة تذكيرك كي كي جاغ باران ده أو دالله قدرتهم ده. وهو الذي يرسل الرياح بشرا أو الله غزاتي شراليجي هواجاني زيري وركونكي زيري وركونكي بين يدي رحمتي مخكد رحمة داغنا باران سيلي زيري وركيد دباران. حتى إذا أقلت سحابا ترديش كلرا بورتكي أغا وريزي ثقالا درني سقناه لبلد ميت بوز من دغا وريزي خار وجتا يا خار تجي وجدي ميت مل خار كم يودي چه باران پینکی وجشوی. فأنزلنا به الماء بسرا ولیگو من پاغی بسرا ولیگلی پاغی باندی من یا بسرا ولیگلی من پاغی باندی وبا. فأخرجنا به من كل الثمرات بسرا وباسو پاغی سر دار قسم میونا. كذلك نخرج الموتى دغشان برواباس من مري. ده الله رب العزت سخيست كلام ده زمكي ده جون باس روانو چه مل زمكا جون ديشي يو الله وي آخرت كي بتا سم ده قشار رباس سن چه ده مل زمكا الله جون دي كرا نو ده مريم الله را جون دي كوليشي ورباسي بي او دا طریقه به تاسو وینئ د الله په دې راروان درسونو او سبقونو کې چې الله اکثر د ځمکې د ژوند او د مرګ باسي وکړي نو بیا په دویم پر د راپاسېدو خبره کوي. نو په کې دوه فایدې شو، یوه یو خو دا شوه چې کوم رب چې مړه ځمکه ژوندۍ کولی شي نو د هغه دا طاقت دا غس رشتی چی مر انسان رجونده کی. بله دا سنگ با رجونده کی نو اللہوی دیزمه کی تو گوره کن دیزمه کی نه سنگ پا دی باران رشی و بیا دی نه پس اللہ خیجی دی تو گوره کن دا کشن دا انسان بیرا پاسی. لعلكم تذکرون دید پار جتاسو نسیت و اخلی والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه أوزمك باكا روزي قيا داغي بحكم درب داغي والذي خبث لا يخرج إلا نكدا أو أغزمك آتي ناكاري يا بيكاري إن روزي بوتي داغي مگر بيكارا. رب العالمين دزمك باسكوني هنا شنا خبري ته اشاره وکړه چې زمکه مزیداری نو فصل مزیداری او چې زمکه خراب وي بیکاری نو فصل به بیکاری. اشاره دی ته دا چې کم مؤمن پاکی موحدی د قرآن او د حدیث ته نصیحتونه په هغه اثر کوي او چې دې په خپله بیکاری نو بیا پې عمل نه کوي. نو آیا اوس یو ځمکه ده خرابه ده پالچو ده اوبه نه راټینګوي او باران وشو څه فایده شتي؟ نشتي. اوس دې کې نقصان د باران شتي؟ نه، باران خو نقصان نشتي، نقصان د دې ځمکې دی. نو وحید الله پای که خوش نقصان نیستی، نقصان پا دغ انسان که او چاچی دا وحی قبول نکرا. کذالک نصرف الآیات لقوم یشکرون
دغشان په تفصیل سره بیانو من آیتنا د پاره دا قوم چې شکر ادا کوي. اذا شکر ادا کولو خبرې دي یا دومره واضح خبرې الله موږ ته رالیږلې دي. ها نو اوس د قومونو بحث راوړي د خپلو انبیاو سره. مخکې ځمکه دوه قسمه ده، اوبه راونیوه فایدهمنه، اوبه وننیوه. دغه شان د انسانان دي. نو بعض انبیا هغه دي چې د هغوی قومونو خبره منلې ده، بعض هغه دي چې د سر یې وله خبره منلې نه ده، بعض هغه دي چې بعضو ورله خبره منلې ده او بعضو ورله نه ده منلې. بله دا بیانوي چې کومو خبره منلې ده انجام د هغوی سو، او کومو چې نه ده منلې انجام د هغوی سو. لقد أرسلنا نوحا إلى قومي أو يقينا لقل يوم نوح عليه السلام قوم داغتا. تفصيل بنبيني زكتي تفصيل دير وخواري. والحمد لله زمنك عام درسونك دا أكثر أنبياء تذكير مستقل شويدا أغيت رجوك يلتبت بور تفصيل ملاوي. فقال يا قوم اعبدوا الله نو يا قوم زمان بندقي خاص كري الله لرا ما لكم من إله غيره نشتي تاسلرا لا يقد بندقي سوى داغنا. يعني ابتداء دا توحيدنا كي او دا خبر خپل زين كي كينا ويخا د قرآن د ختمېدو پورې ځای په ځای به تاسو دا وینئ دا خبره زه به ترې دوم چې شروع به د عقیدې نه کوې دا نه د منځه نه شروع کړي. تو ته مونځ خې، تو ته روژه او زکات خې، او د هغه عقیده ګډوډه ده نه خو ته قبلېږي. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم يقينا زيريكم بتاسو د عذاب د ورځې لوی نه. په مخلوقاتو کې چې په مخلوق باندې احسان ډیر دی نو هغه انبیا دي، بیا علما دي کوم چې د هغوی په لار روان دي. ته اوس سوچ وکړه ځه چې تا سره یې نه د نسب رشته یي، نه د مال، نه د بل څه، او تا ته دین بیانوي چې ته د الله د عذاب نه بچ شې. دا سړی د قدر وړ نه دی او د مینې وړ نه دی. ته خو دې ته ګورې چې یاره هغه پلار او هغه مور او هغه ملګری او هغه چې مال پیسې راکوي دا وقتی طور خبرې دي. یو سړی ځان ستړی کوي، مشقت برداشت کوي صرف دې دپاره چې دا مخامخ مسلمان الله د اور نه بچ کی. نو دې لوی احسانی دی په موږ باندې په دې مخلوقاتو کې، تر دې چې د اکثرو مور دا اکثرو والدینو نم زیات احسان دی. لکه چې کیدی شي ستا مور پلارم دا سوچ نه کړی چې ته جهنم نه بچ شي، او عالم دې سره سوچ چې ته جهنم نه بچ شي. نو دا وارثان د انبیاو دي. قال الملأ من قومي اوی غټانو د قوم داغه اکثر جاخه په غټانو کې لکه چې مال وسره ډیری زوري نسبي. إنا لنراك في ضلال مبين يقينا خام خاين من تاب قمراهي خكارك. قالوا يا غا يا قوم قوم زما ليس بي ضلالة نشتب ما باندي قمراهي ولكني رسول من رب العالمين او مگر زه رسول یم د طرف د رب العالمین. صرف دا خبره ده گمراهی ممراهی نشتی. ابلغکم رسالات ربی در رسوم تاسو ته پیغامات د رب خپل. وانصح لکم او خیر خواهی کوم ستاسو. واعلم من الله ما لا تعلمون او پوئیگم در طرف دلان پاگس چین پوئیگی تاسو
بيانون كي بخير خواي او بل دا چل الله پیغامات ببيني خبر خبر بنا ببيني إلا چل بخبر خبرو كي وزاحت الله دا پیغاماتو كي أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم أي تعجب كوي تاسو بدي چراغ تاسو تنسيات دا طرف درب ستاسونا على رجل منكم فيو سڑی ستاسونا دي اغوی دیر بتعجب کیا چه ولی یو دا چه انسان سنگ پیغمبر شو دویم دا ایل بیل دی دا خبر پا دی مسلمانانو کیم دیر دا حق نا بن کری دی یعنی صرف دا تا معلوم شو منگ تا پتوانه لگی دا دا خبر با غویم کولی لینذرکم دا دی دا پارا چه ویری تاسو ولتتقو او دا دی دا پارا چه تقوى اختیار کی تاسو ولعلکم ترحمون او دا دی دا پارا چه بتاسو رحمو کلیشی دا دی دا پارا لگیا دا غصر تاوست چه تاسو ویری تاسو تقوى دار شی او بتاسو رحمو شی فکذبو بس دروغ جنو گنو دویاغا فأنجيناه والذين معه في الفلك نخلاص کو منگا غا او اغا کسان چی دا غسر و پکشتی کی و اغرقنا الذين كذبوا بآياتنا او غرکڑل منگا غا کسان چی دروغ جنی گنلی و آیتنا زمن إنهم كانوا قوما عمين يقينا ديو قوم يا لاندا دا حق نلاندا شيو انجام دا قو چه الله باقا توفان كي طول غر کرل سواي دا يسو كسانونا وإلى عاد أخاهم هودا او لگل او من عادیانو ترور داغوی هود علیه السلام رور داغوی پا نسب کی باقی ده کی نا رور داغوی او پا نسب کی اگه هود علیه السلام دی دیم دی ده دا قصه دا قوم سرده راجیبه قصه دا او دا عاد ابن ارم پا بچو کی دے دیر سخ بدنونو والا قومو دا دا عادیان ندی دا عادیان دا عاد ابن ارم پا بچو کی دی او دیر سخ بدنونو والا دی و دیو با شرک کو دا عمان او دا حضرموت پا منز کی یو علاقه دا چاگی تا احقاف ویلکی جی او پا دی نوم بانی سورتو مشتی را بشی انشاءاللہ ال تبدو يسيدو نو تفصيل خما تفصيل جي تفصيل پر حالوم نکو زگا جي منتا سبق دير زياد كسوك تفصيل اوري دا غواري نو بوزي درسون دي واوري ادري انبياء سيرت دي متعلق قال يا قوم عبد الله هو يا غي قوم زما بندگي خاص كي الله لرا ما لكم من إله غيره نشتي تاسو لرا حق دار دا بندگي سوا داغنا أفلا تتقون أين نيريغي قال الملأ الذين كفروا من قومه اوه غطان واغ كسانو چه كفر كدو دا قوم داغنا إنا لنراك في سفاها يقينا خام خاينو من تالرا پا قم قلتياكي انبياء تدا خبر كيو وإنا لنظنك من الكاذبين او يقينا خام خا قمان كو من پتا دا دروغ جنونا تمك دا دروغ جن خكاري قالوا يا غا يا قوم ليس بي سفاها اے قوم زما نشتی پا ما باندی کم عقلتیا ولیکنی رسول من رب العالمین او مگر یمز رسول دا طرف دا رب العالمین
أبلغكم رسالات ربي درسوم تاسو تبيغامات دخب الرب وأنا لكم ناصح أمين أو زستاسو دبار خير خوا أمانة قريما أو عجبتم أي تعجب كويتاسو أن جاءكم ذكر من ربكم شراغي يا راغل دي تاسو تا نسيهد ترف درب ستاسونا على رجل منكم فيوسل ستاسونا لينذركم لديد بارت ويري تاسو دوهم دي تعجب كي براتي چی دا خو پا من که ده و پا ده بندی ده نسیت سنگ راغی اینو بود ده تسنگ میلاوش وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ او یاد که یاغ وقت چی وگرزو لی اللہ تاسو رستو سیدن کی یا نائبان من بعد قوم نوح رستو ده قوم ده نوح علیه السلامنا وقال الله ده بني سمره احسانك چه ده نوح عليه السلام ده قوم نباري تاسو لپس مككي زيدركو وزادكم في الخلق بسطة او زيادة كري ده تاسو لرا پا پیدائش كي پراخي پراخ بدنية ده لدر كري دي طاقت ده لدر كري فاذكروا آلاء الله نياد كي نعمتنا ده الله لعلكم تفلحون دديد بارج تاسو كامياب شيء قالوا يا غي أجئتنا لنعبد الله أي راغلي تمنك تديد بارا چي بندگي وكود الله وحده يوازي ونذر ما كان يعبد آباؤنا او پریدو آغا چی بندگی بے کول پلارانو زمن خواد پلار نکلار پریدو وسوی سری پستا منو فاتینا بما تعیدنا نراول منگتاگ عذاب چی تے وعدک زمن سرا ان کنت من الصادقین کئی تدرشتنونا قالو آغا قد وقع عليكم من رب قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب ويغا يقينا واقيش وبتاسو ده طرف ده رب ستاسو نبليتي وغزب فدي خبري سرا بتاسو باني عذاب واجب شو كمي خبري سرا فأتنا بما تعيدنا إن كنت من الصادقين فبتاسو باني عذاب غضب پلیتی مصیبت غم ہلاکت دا ټول پتا سو واجب شو اتجادلوننی فی اسماء اے جگڑ کوئی تا شما سر ببار داغ نومونو کی نومون دا بوتان سمیتموها انتم و آباؤکم چی خودی دی آغا تاسو پلارانو ستاسو ما نزل الله بیا من سلطان ندیرا لگلی اللہ باقی سرائیس دلیل بے دلیل خبرو باندی تاسو ما سرا جگڑا کوئی فانتظرو انی معکم من المنتظرین انتظار کوئی یقینا زوم تاسو سره د انتظار کون کنیم بتاسو عذاب غختلی دی وزګورو به فانجیناه والذین معه بس نجات ورکو موږ هغه ته او هغه کسانو ته چې د هغه سره وو برحمت منا رحمت سره زموږ د طرف نه وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا او پریکڑی من جل لدا کسانو چی دروغ جنی گنلیو آیتنا زمن وما كانوا مؤمنين او نوغو ایمان لرنکی و دوی اللہ
سيلي چلولي وباغي سري هلاك كلي. سورة الحاقة كاللوي وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. أتو رزي وشبي فدو إذا سيلي مسلسل چلي دليل اللوي داغين بادي سبراتو كأنهم أعجاز نخل خاوية لكذا كجور دا تني قرر بدنونا براتو دقشان. فهل ترى لهم من باقية اللوي سأسرات بها كارشيوي دي تغزور ورخلك ألا تباكلو شكلا قيدا لا سر دشمنيك ولا. وإلى ثمود أخاهم صالحا أو ليق ليو من سموديان ترور داغوي صالح عليه السلام. وزد صالح عليه السلام قيس رولي سمود دا بعسلك دا عربو قبيلة لا دا عربو أو دا سمود ابن عامر ابن إرم ابن سام ابن نوح فبچوكيو نو دا دوي زمانا دا عاديان ونورست دا دا إبراهيم عليه السلام نمخ كده دوی د حجاز او د شام په منځ کې اوسېدو. نن سبا د دوی علاقو ته مدین صالح ویل کېږي تبوک په دې خوا کې د دغه خلکو واقعه راوړي دا مشرکانو. او د دوی مشهوره واقعه د اوخې هغه ده چې د اوخې مطالبه یې کړې وه الله ولې هغه مطالبه پوره کړې وه او دوی بیا هغه اوخه وجلې وه. قال يا قوم اعبدوا الله ويا قوم زما بندقي كويد الله ما لكم من إله غيره نشتي تاسل حق دار دا بندقي غير داغنا. قد جاءتكم بينة من ربكم يقينا راغلي دي تاسوتا يا راغلي دي تاسوتا اخكار دليل ده طرف در بستاسنا. هذه ناقة الله ده أخد اللادا كار دليل لك دوی مطالبة کردوا وی کتر اشتنين اللادا دي كارنا یو أخر او بس. فذروها تأكل في أرض الله نو پریدی دیل رچی خوراکو کی بزمک کی ولا تمسوها بسو او مرسوی دیتا ستکلیف فیاخذکم عذاب علیم نو وبنی ستاسو عذاب درناک. حدیث کی رزی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فنہم کال چی کل تبکتا تنو پتا غزیبانی تیر شیو دا غوی پتی زیبانی اویلی او دی ملگرو تا وی دا دوی دی زینو تا مور ننو زی دا سناغ عذاب پتا سو باندی رش. او ملگرو چی دا غوی دا کونا کمی او بڑا که کڑی وی زان لیا پکی اولاقی گلیو رسول اللہ سلم وی آقا وارا وی او نن سبا خلال چی تصویران پکی او باسی ولاری دا سوچ نیشتی چی دلتا یو قوم ولا تبا کرده. نه نه دا زی عجیبه ده تصویران ویسته گواری دکه چی لای کم پکار دیگه نه لگ مشوری دم پکار دی زو پلانه حالا چی پکی دولی که خوشگوار مود می حیران بش خلق چی تا عبرت والی ده سزیده چی دا سن قوم اللہ تبا کرده. او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی پا دیسی زینو چی ورننوزیم نو دا جڑا پا حالات کے جاڑی دا اللہ نویرے دی. وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ عَاد او یاد کے اگا وقت چی وگر زولی تاسو اللہ ارستو سیدن کی ارستو دعا دیانونا وبواكم في الأرض أو زيدر كردتا سود بزمكك تتخذون من سهولها قصورا
نسيتا سود ميدانون داغين بنغلي وتنحتون الجبال بيوتا او تراشيد غروننا كوتي بير طاقتور قومو كره بدي غرونو كي كورنو جو كري دي دريم دي كنني تفجني دي هذا كيدينا دا ابادين دي باغ وقتي جوري كري دي چنه باغ وقتي كرينو نه بوكلينو نه بلسو نو دا دي طاقتور قومو چي دي سابادين زال له جوړولي نو دا غو توي صالح عليه السلام چي دي نعمت تو ګور کنه الله دې سوره طاقت تر کړي لا شكر ذاك هو فاذكروا آلاء الله نويات كي نعمتنا دالا ولا تعثوا في الأرض مفسدين أو مقر جي بزمك كي فساد كونكي قال الملأ الذين استكبروا من قومه أوي غتانو هاغ كسانو چلوي كريواد قوم داغنا للذين استضعفوا أغكسانو تا چي كمزوري گنلي شيو غتانو چاتوي كمزورو تا كمزوري ولي گنلي شيو قومنا دا نسبنا دا مال دا لاسا او دوی ملگري شيو دا صالح عليه السلام او دا الله امتحان دي دا الله امتحان دي چې دا غریبانه دي حق ته ډیر راوړي نی امتحان په مالدارانو راشي چیرې دا څنګه دوی واوړي دو مونږ که دا خیر وي مونږ به پکې وویل که د مکې مشرکانو به دی بل دا چې دی دې غریب سړي ته او دې کمزوري ته رکاوټونه ډېر نه وي نو ځکه دې په اسانۍ سره کله حلق کله حق قبول کړي او هر چې دا مالداری یا قومیزي او یا مخوریزي نو ده ته رکاوټونه سي ډېر نو د حق قبلولو دپاره بیا مضبوط ایمان د ده دپاره پکار یا چې مقام یې اوچت وي لکه اوس مشهور عالم یې یا باچای یا مشر نو هلته به ده پسې خلک یې ډېر شاته نو ده سره د دې خپل مقام او د دې عظیم سوچ وي د هغې د لاسه کله حق ته غاړه کښېنه دي لمن آمن منهم هغه چاته چې ایمان یې راوړی و د هغوی نه چې کمزوري ګڼلی شوي او ایمان یې راوړی و دې غټانو ورته څه وویي اتعلمون ان صالحا مرسل من ربه آیا پوهیږئ تاسو چې یقینا صالح علیه السلام رسول دی د طرف د رب د هغه نه ښه وي تاسو په دې پوهیږئ دی مسخره کوله توغه کوله پرشتیا دی پیغمبر دی قالوا يا غوي إنا بما أرسل به مؤمنون يقينا من فاغ سچرا لے گلے شوے دے دے پاغی ایمان لرن کیوں یعنی پس سچی سرا چی صالح علیہ السلام را گلے رہے ہو سچے رہے وحی من پا دغا وحی باندی ایمان لرن کیوں قال الذين استكبروا ويا كسانو چلوئي كروا إنا بالذي آمنتم به كافرون يقينا من پاغس چه ايمان راوڑه تاسو پاغي انكار كون كيو من خوينا من فعقروا الناقا بس هلاك اكڑوخا يا لال اكڑا يا زخمي كلا وعتوا عن أمر ربهم أو نافرماني وكلا دا حكم درب اخبلنا وقالوا ويوي يا صالح ائتنا بما تعيدنا اي صالحة راول من تاغ عذاب تبيري من إن كنت من المرسلين كي تدى رالي قلي شونا داسي بدبخت خلقو او دا اللانا نيري دونك چيزاق عذاب راولا او خيسكرا اغي زخمكرا حالان كي او تويلو صالح عليه السلام او تويلو حديث كم رازي چي يورز او بابا غيس كلي
ويشربون اللبنها يوما بلوز بقوم سكلي خا فكم ورتشي با دي اوخي وبسكلي نقوم بوبا نسكي نقوم ببدغ ورز داغي بيسكل دا قرآن كي برايش نور زينكي ونبئهم أن الماء قسمة بينه كل شرب محتضر سورة القمر كي ورتوى تيوبو تقسيم دي نمبر وار برايزي أو تنقيب ندوخ ديلا بتكليف نور كي دا قسم خبري وتشير الظالمان رولا جيدو وغوخي أغوخي على الأكرة وداغي تفصيل مرة روان دي إن شاء الله نبي أو تهوه ليشو تمتعوا في داركم ثلاثة أيام سورة هود كي براش أوي لديس رباتشيو أغباتشي من دي دي وغر تربتا أو دري چغي ووالي نو صالح عليه السلام وتي دري ورزيلي تاو السلام ذلك وعد غير مكذوب دا قولي دي سي وعد دا جي دروغ ندي قولي دا دا اللا دا ترب دا دري ورزي انتظار كوي ساسو پتا ولي هرابشي سورة النمل كي چي پخار كي نها كسانو اغوي خود صالح عليه السلام دا وجلم کوشش کرو اي تفصيل بالترازي دوی چي كلا دا كاروكو نو دا دا بوت ورزوه دا بوت بورز دوی اوخا على لکڑی دا دری ورزی تیم دوی تا ملاوشو جمرات جمع اب تا خالی ورز دی سرازی بازو آثارو کی چی دا اولنی ورز چیو دا جمرات تا پنشنبه چیو تا وی پا دا ورز دا دوی مخونا زیرشو فاول ورزی مخونه زیر شو پا دویم ورز چا دا جمعه ورز و دا دوی دا مخونه ویسره شو پا دریم ورز چا اگه دا خالی ورز و دا دوی دا مخونه ویتور شو او چی کلا دا خالی دا ورز دوی تیر اکڑا دا شپه تیر اکڑا سبال را پاس شدی اتوار ورز و نوی خوشبوی ولگا ولا او طول ناسو دا مخونه دوی تورشیو انتظاری کهو دا عذاب دا اللہ چی دا عذاب با دا کم جی نرازی و سنگ برازی زکی چی از علمانو تا بخفلن پتاو چی دا صالح علیہ السلام چی سوی رشتیا ہوئی او داو تم پتاو زکی چل تا بخفلن ولی دا دا کانی نا او خراویستا دا صرف یو اللہ کولیش بسو کی نیشی کولی نو دوی بخفل استرگو دا لیدلو نو داو تا ای پتاو چی دا خبر دا در اشتیا دا چی دری ورزی بعد با عذاب رازی او بیا پی اللہ عذاب راوستو چی کل دا نور در خطو دا تیمو کنا یو دا سی چغ پی اللہ راوستا کنا چی دا دوی ندا ساگانی پا دق کزی کی اوه تی حرکت تا دوی نیدی جوڑ شوی دا سی چغ پی رالا اللہ یو ملک راولگو پا ملائکو کی او اگو تا دا خار پا دی دروازه کی او چگه اوالا فاخذتهم الرجفة بس ونی والدوی لرزلزلی دا اگه چگه سر بسر آلا زلزل رالا فاصبحوا فی داریم جاثمی نوش والدوی پا کورون اخفلو کی پڑ مخی پراتا فتولا عنهم بس واوری دود دوینا صالح علیہ السلام تی روان شو وقال ويوي يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي اقوم زمان يقينا رسول دي ما تاسوت بيغام در بخفل ونصحت لكم أو خير خوايمي كري وستاسو ولكن لا تحبون الناصحين أو مگر مين نكوي تاسو لنسيت كون كسرا جسوكم خير خواي كي تاسو سر مينة نكوي فدي بيكتفاوكو ما زيقر باتيانا برايتنا شروكو هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد